أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كافها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. سورة مريم. سورة مريم دا مكي سورة فترتيب دا قرآن الكريم كي دا نولسم نمبر سورت او په نزول کې دا 44 نمبر سلور سلویختم نمبر سورت دی. نازل شوی دی پس ته سورۃ الفاطر نه. رب د دې سورۃ مریم د مخکې سورۃ الکهف سره په یو څو طریقو سره دی. اول رب ته مفسرینو دا لیکلی چې مخکې سورت کې الله رب العالمین د مشرکانو هغه شبهات رد کړل چې هغه وایېدل په توحید باندې. الله رب العالمین دا باقی شبهات رد کوي. دویمې طریقې سره به دا دی چې مکې صورت کې نپې د علم الغیب وکړه د غیر الله نه د نیکانو بندګانو نه. دې صورت کې اوس ترقی ورکوي چې دا غیر الله یوازې په علم الغیب نه پوهیږي داسې یوازې داسې نه بلکې دی عاجز هم دي په علم الغیب هم نه پوهیږي په غیب علم هم نه لري او د دې سره سره چې دی عاجز هم دي نو ترقی ده په نسبت ته ماقبل. درېمې طریقې سره به دا دی چې مخکې صورت کې رد وکړو په عقیدې د اتخاذ الولد باندې اجمالاً په دې صورت کې الله رب العالمین په دغه عقیده باندې رد کوي په تفصیل سره تفصیلاً نه پرد کوي. دا و د صورت نه احتیاج الانبیاء والملائکة لله تعالی. انبیاء او ملائک دا ټول الله رب العالمین ته محتاج دي ټول عاجز دي والله ته محتاج دي. خلاصه د صورت دا ده چې په دې صورت کې درې بابونه دي. اولنی باب د 63 آیات کریمه پورې دي. دویم باب د 65 آیات پورې دي او دریم باب آخر د صورت پورې دي. اول باب کې آخره کې الله اوله کې الله رب العالمین د زکریا علیه الصلاۃ والسلام عجز ذکر کوي چې زکریا علیه السلام دا عاجز و الله رب العالمین عجز به الله ذکر کوي. بسم الله خاص په امداد د نوم د الله الرحمن دسې الله چې زیات رحم کوونکی دی الرحیم دسې الله چې همیشه رحم کوونکی دی شروع کوم. کاف ها یا عین صاد الله عالم دی معنی دی حروفم. ذکر رحمت ربک ذکر رحمت ربک معنی هذا ذکر رحمت ربک. دیکھ الله رب العالمین ترغیب ورکی قرآن تا هذا ذکر رحمت ربک دا یاداش د رحمت درب ساده عبده په خپل بنده باندې زکریا چې زکریا علیه الصلاۃ والسلام دی. اذ نادى ربه نداء خفيا اوس الله رب العالمین عبدیت او عجز د زکریا علیه السلام ذکر کوي چې عیسی زکریا علیه السلام د الله بنده او الله ته عاجز او محتاج. اذ نادى ربه یاد کا وخ کله چې اواز وکړو زکریا علیه السلام خپل رب ته نداء خفيا آواز خفیاً پټ فخفیاً کی بعد دریانا الله رب العالمین ته آواز کو پټ آواز او تو ریا فکه نو. قال وی زکریا علیہ السلام ربی ارب السما انی وهن العظم یقینا کمزوری شوی هر کی زمان واشتعل راس او سپین شوی دے سر زما شیبن په بوډا تو بوډا شوی مسر مسپین شوی دے اډو کی می کمزوری شوی. ولم اکم بدعائک ربی او نئی مذہب دعا استا سرا رب ارب زما شقیان بدبختا نیم پا دعا استا سرا رب ارب زما مانا فی ما مزا من عمری شقیان زبد بختا نیم. و انی خبت الموالی و یقنا زیرے گما دا تربرانو نامی ورائی رسو زمانا
وکانت امرأتی عاقرام او دخد دما شانڈا بجی منشت فحب لی پسرا کما تامل لدن کا دخپل طرفنا ولیاً یو وارس وارس رالک سبکی یرثنی و یرث من آل یعقوب چی میراسوی سی زمان و میراسوی شی میراسوی سی دا آل دا یعقوب نا ادین مراد میراس دین دے چی دین میراس زمانہ او دا خاندان دا یعقوب علیہ السلام نویس وجعله او اگر زو دل را ربی رب زما ردیین غور کله شویم یا زکریا انا نبشرک بغلام اسم دعای الله رب العالمین قبول کنه بدی گل اوس بشارت ور کولش منګه واز کو چی اے زکریا علیہ السلام یا زکریا اے زکریا علیہ الصلات والسلام انا نبشرک یقینا من سیر در کو تا بغلام فیوالک سلام اسمه یحیی چ نوم د غلام او نوم د غالب بس یحیی علیہ السلام لم نجعل له چ نه د ګرځول من دی لرا من قبل مخکر دینا سمی هم نام مخکم د دی یحیی علیہ السلام نه بل هم نام ابو دین باندې بل سړی نه د ګرځول دا ولنه کس چې یحیی نه میره ابو دین باندې بل کس نه تیر شو قال ویل زکریا علیہ السلام زکریا علیہ السلام وہ سدے پیدا کی دلو چی دے کیفیت بارہ کی تپوس کی قال ویل زکریا علیہ السلام رب رب زما انا یکون لی سرنگی وشی زما لفارا غلام ہلک وکانت امراتی عاقرا و دخل زما شانڈا وقد بلغت تو پتخی سرا رسیدلے ماتا من الکبری دبڑا وان عیتی ین اخری عمرتا یا وقد بلغت تو پتخی سرا رسیدلے مزدون من الکبری دبڑا وان عیتی ین اخری عمر وقد بلغت ملكي برعيتيه ز اخری عمر تر سیدره زما وسنگ چریل گوش بچی بمی وش قا كذلك الله ولي اجر السلام كذلك انا انت كذلك تبو دغرنگی قال ربك ولي ربستا هو علي هين دا بچے پیدا کید بدی عمر کستا دا ما بنی سان وقد خلقتك وبتخيس سلامات پیدا کوي من قبل مکر دینا ولم تکو او نوی تو شئنی شئتو ہیچ شئنی ما پیدا کلی نوست پا دیو عمر کی دالک پیدا کول دا شریع ما بانی اسانی پیدا قال وکری آلی اسلام رب ایرب زمان اجعلیم وگر سو زمان رفارا مانا مقرر کا زمان رفارا آیتا نیو نخا پا بدایش دا بچی بانی چی زمان بچے پیدا کی نو دینا مخی یو نخا مالا چی دے مقرر کا جزستا بندگی دے رو کمان سورة آل عمران کی خبر برابر دا چرے نخرا پا بیدائش دا بچی بانی چرے برحل کو سردری پی خبری نشکول فخر علا قومی ہی پس زکریہ علیہ السلام روت رو بخفل قوم بانی من المحراب دا عبادت خانینا فا اوحا الیہم پس زکریہ علیہ السلام شاروک لدے خلکو تا ان سبحو بکرتا و عشیام دا چرے تسبیح وائی باکی وائی دا اللہ سبائیو بگائی یا یحیی خود الکتاب بقوان دلتا عبارت کی اندماج دی زکریا علیہ الصلوۃ والسلام اللہ پیدا کو او غٹ شو اللہ رب العالمین نبوت ورکو پیغمبر شو نو بے وتویل چی یا یحییٰ اے یحییٰ خذ الکتاب واخل کتاب بقوت بقوت سلام واتیناه الحکمہ ورکلی وامن دی زکریا یحییٰ علیہ السلام ته پوها سبیین په حالت د ماشوم توب کی پوڑ کواری وحنانن او منک والملد الناس من طرفنا وزکاتن او فاکی وکانا او دا یحییٰ علیہ السلام تقیین تقوا دارم وبرن او دے احسان کون کے نیکی کون کے اون بے والدیہ دمور و پلار سرام ولم یکن او نو دا یحیی علیہ السلام جبارن زلور سرکشا عصیان نافرمان وسلام علیہ السلام دی پدی یحیی علیہ السلام یوم ولدا وسلام علیہ منا سلام دی پدوانی سلامتی دی پد سمند طرفنا یوم ولدا پکم اور ربانی چی دے گولے شوے دے پیدا کلے شوے دے و یوم یموت پکم اور ربانی چی ملکی گی و یوم یموت پکم اور چمکی گی و یوم یبعث پکم اور ربانی چی پٹ بکلے شی حیین جوان دے پدوانی دے سلام و ذکر فی الکتاب مریم
دین رسول صلی اللہ بلالمین عجز و عبدیت د عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام او د مریم رضی اللہ عنہا ذکر کئی اب دے کہ رد پو نصارا و بانی چغیر د سویل ودا زمن علی ہدی معبودان دی ذکریا علیہ السلام یحیی عیسیٰ علیہ السلام او مریم رضی اللہ عنہا دوالا چرے علی ہدی دے کہ اللہ عجز ذکر کئی رد کے بدغ اہل کتاب و نصارا و بانی وذکر بالکتاب یاد کب کتاب کی مریم مریم رضی اللہ عنہا اذن تبدت کلا چجودا شلا من اہل ہدا اہل قلنا مکانا شرقیا اغزے مشرقی دام فاتخذت من دونهم فاتخذت نوینو مانا جوڑے کن من دونهم مخد خلقو تا حجاب نیو پردہ دائی جوڑا کلنا فارسلنا الیہا نرولی گلو منگ دی مریم رضی اللہ عنہا تا روحنا روح پل مانا جبریل علیہ السلام ترولی گلو فتمثل لها جبريل عليه السلام شکل جوڑ کو دیتا دی انسان سے برابر دی انسان پر شکل ترالے قالت ویل مریم انی اعوذ یقینا زپنا غوالم بالرحمن فرحمان ذات پسیم پنا غوالم فرحمان ذات سر امین کا ستانا ان کنتا کچریتو تقیین تقوادار یا عقل من نستانا فنا غوالم فرحمان ذات سر قال اویل جبریل علیہ السلام انما ان رسول ربک یقیناً زو رسول درب استائمام استاد درب استائم لحب لکی دیر فارا چیز او بخم تا تا غلامن یو حل زکیین فاک یو پاک الخ اتا تا چرے او بخم زکیین فاک یا اخیار قالت اویل مریم رجلان ها انا یکونو لی سرنگی بشی زمان فارا غلامن حلک سنگ و زمالک فیدا کیگی ولم يمسسني وحال دار چنا دے مس کلمہ درا بشر نیو انسان ولم اكو بغیا او نے مس بد کارم یو انسان زما سر پ نکائی تعلق بانی یو زوال نے دے کلے او نہ مبد کاری کلے دم نسم زما فار الگ پیداش او دین بغیر دوی طریقون بغیر الگ پیدا کیدل د خو ناشنا خبر نہ قال كذلك جبريل علیہ السلام تویل كذلك معنا انت كذلك تب دغرنگی قال ربك ويري درستا هو علي جدا ما بن احسان بغیر د خاون نو بغیر د یزیدل سړی نتا سرم بچه پیدا کیدل د ما بن احسان ولنجعله اور د رفارا چمون اوګرزو دی لرا ایتن یو نه خال الناس د فار دخل توحید او قدرت د الله باندې ورحمت او رحمت من ناس من طرفنا وکانا امرا او دی دایو کار مقضیا فیصله کړی دے پیسلہ کلے شوی دا دانو بس کی دبا خواہ کی فحملت ہوں بس مریم رضی اللہ عنہ حمل واس پہ عیسیٰ علیہ السلام سرم حمل شولا فن تبدت بھی پس جدا شولا پہ عیسیٰ سرم مکانا قصیا اغزے لریتا فاجا اہل مخادوم فسورا وستلا دی مریم رضی اللہ عنہ لرا المخادو درد بچی دیرا سلم علاج دعین نخلتی اغسطی دکجوری تان سڑی دکجوری ترال او درد ولادت پرالی قالت اویل مریم رجلان ها یا لیتنی ایسوس تیمال رامی تو قبل حدا چیزم لشوی مکرین وکنتو اوزوی نسین ہیرا منسین نسی منسی ہیرا فیرا یا ہیرا ہیرا کلیشوی نسی منسی دا خبر بلی کلو جزر دی نمکی چی دے ہیرا فیرا ہیرا کلیشوی یہ احتمال دارے شخبرت کا وکلا چی دا درد ویادت دا سخت و ندید دا وجہ ویل چی کنت نسی منسی دویم احتمال دارے چی دا خبرت سکا وکلا چی زمان اس بچے پیدا کی گی او بچے خلقوں توار زمان خلق ما بانے چی دے تحمت لگے بدنام روانی لگے نو زردی نوکی رفی روی زرد سروین پنا دا ہا پس آواز اکلو دی مریم دی اللہ انہا جبریل علیہ السلام من تحیا لان دی داغینام اللہ تحزنی چھ مغم نکی گت قد جعلا پتخسرا گرزولی ربو کی رب ستا تکی لاندتانا سرین یو چینا لاندی چینا لینو بس کا یا ستان لاندی اللہ رب العالمین یو سردار گرزولی دے کم بچے پیدا کی گدا نمبر یو سردار و حز الیکی او خوزان الیکی خوزان دا بجدعین نخلان السٹد کجوری سٹد کجوری خوزوانو دو ساقی تالی را غریب بطابان ربن ازا کجوری لمدے کجوری جنین اولی شویم وہوزی ایلی جدین نخلا دینا علم و شورا انسان رزق لکی پائی کچھ دے اب استعمالی
مریم رضی اللہ عنہ تیسی ویل و حزی علی کی بجل نخلا ترسر دا کجوری خوزاو تا دبری زخرا لوی گی تبی خوری تازہ کجوری علا ولی شدہ بات خوری رخ کی مریم رضی اللہ عنہ تا وچی دے بی موسم و تری زخراتو اگر کرامت بغیر دا سبب نو دراتلو سورۃ آل عمران کی جکم جو شوی اگر کرامتو دلتا بیرتا سبب تو واپس شوی رے دا کرامت نن او خوزاو خپل ځان تا سڑا دا کجوری تو ساقی تعالی کا ورزی و بتابانی رتبا انجنیان تازہ کجوری علاوی شوی کم دیگا فکولی پس حوش ربی اسکام کجوری خورا اولان دیو بدی رسک وقر عین او یخو سرگی ایم ماری وینی تالرا من البشری انسانانو نا احدن یوتن کسوک دیوینی نو قولی توایا انی نظر تلی رحمانی چکن ما نظر کلی رحمان ذات تفاسون سومن دروجی د چکیدلو زبجه د خلکو سره خبرې نه کوم د نظر کوي دا نظر هغه امتونو کې عايز مکنو دي نو چې انسان ما د خبرو نم چې دی روجوونی نظر به وک چې د الله فرق ما باندې زو نم خبرې نه کوم سنم خام پوری زمون په امت کې نظر کول لا نشته دي فقول پسوایا انی نظرت للرحمن چې یقینا ما نظر کړی د فار د رحمان ذات سومن دروجی د چکیدلو روجا د چکیدلو فلن اکلم الیوم پس ہرگز زب خبر نکوم نن ود انسیان دیو انسان سرام فاتت به فاتت پس رات لوکلو مریم رضی اللہ عنہ به پدی عیسی علیہ السلام سرا قومها قوم خلدا تحملوه چدا بارکلی او پغی کی راغستو بچی وشو به خپل قوم ترال بغی کی ور سرو عیسی علیہ السلام پیدا شو قالو اولو تدی قوم یا مریم او اے مریم لقد جئت بتخي سرا راتو غلطا شي ان يوشي فرين دير ناشنا تا تا دير ناشنا کارو يا اخت هارون اي خور ده هارون ما كان ابو كمرام نو پلارستا اسو اكيم ابو كمرا سو ان نو پلارستا سو ان بد سڑے پلا دم بد نو وما كانت امو کی بغیا او نو موستا بدکار او زناکارم مستانا بچے سنگ وشو بغیر دخاون یا اخت هارون دین کم هارون مراد دی صحیح قول بده کی داره چې دا د مریم رضی الله عنها خپل رورو د عمران علی الصلاۃ والسلام جو فاشارت نو اشاره وکړه مریم رضی الله عنها الیه عیسی علی الصلاۃ والسلام طرف ته دا مشوم او دې اشاره وکړه قالوا ویل قوم کیف نکلم سرنګ ومن خبر وکون من کان فی المهدی من کان دا کان زائد دی او دد استعمال شوی د فار تعجب څنګه من خبرې وکو من د اغه چا سره کان فی المهد چې دی اغه په غیږ کې سوی جن ماشوم یا ماشوم دنو ماشوم سره من څنګه خبرې وکو ته د اشاره کې دنه ته پوس قال وی عیسی علیه الصلاۃ والسلام انی عبد الله یقینا سید الله بندې ما په دې ګرځ شو په نصارا وبانی اغه بس وی عیسی علیه الصلاۃ والسلام الہ دی او عیسی علیه الصلاۃ والسلام سوی سید الله بندې ما نو پاغی بانو کی رسو چی عیسیٰ علیہ السلام دا اللہ بندہ دے الہ ندے آتانی الکتابان یو سو معشومان چاقی پولو کوالی کی خبری کلی دی مکی تفسیر سورۃ آل عمران کی ذکر شو یو پاکی عیسیٰ علیہ السلام چی دا مریم رضی اللہ عنہ پا غیق کی معشوم والی کی خبری کلی دی آتانی الکتابان آتانی الکتاب و جعلنی نبی دا خبری دا کمالی تی یکون دا فارق کلی دی زد اللہ بندے مو آتانی الکتابا اللہ رب العالمین راکلے ما تا کتاب و جعلنی نبی یو زگر زولے پیغمبر یا اللہ برا کی ما تا کتاب او ما با اگر زی پیغمبر زو پیغمبر و جعلنی او اللہ رب العالمین با اگر زی ما لدر مبارکن برکتوالا معلم الخیر زبا خلقو تا خیر خود راکوما یا زولے مزو برکتون والا معلم اینما کنتو کمزک چی مزم و اوصانی بالصلاۃ ما تبکلک حکم کئی بمنس کولو سرا و زکات اب زکات ور کولو یار پاگی بکارون کولو ما دم تو حیات تر سو پوری چیز ما جوندیم و برم بوالدتی او زب نیکی کون کے د خپل مور سرم نیکی کون کے د خپل مور سب مور سر بچی زنی ولم جعلنی او زنی مگر زول اللہ رب العالمین جبرن سرکشا شقیین بدبختان والسلام علی و سلام دیب ما بانی یوم مولد تو بکم عورت بانی چیزا زیگا ولی شویم پیدا کلی شویم و یوم اموتو او بکم عورت بانی چیزا بمر کیگا ما مل بشم و یوم ابعثو بکم عورت بانی چیزا برا پورتا کلی شم حیین جوندیم
ذالک عیسی بن مریم دا وسپرید ماکو ذالک دغ عیسی بن مریم عیسی زید مریم دی علیہ الصلوۃ والسلام قول الحق الذي معنا قل قول الحق الذي دا قول منصوب دے پیل مقدر سر وایا قول الحق وینا حقا الذي هغا فيه يمترون چ دی پائے کی شک کین ما کان للہ ان یتخذ من ولد دیکھو صلی اللہ رب العالمین رد کے پہلی کتاب وانے چی اغی نسبت دولت کے اللہ تن اللہ فی رد کے ما کان للہ ندی جائز او ندی مناسب دلہ دفارم دلہ رفارم مناسب ندی ایت تخیدہ دا چولی سیمی ولدین ولد بچے سبحان او پاک دی اللہ رب العالمین دی بچی دنی ولونا او پاک دی اللہ رب العالمین دی طول انواع دی شرکنا اذا قضا امرن کلچ اللہ پیس سلو دیو کار فإنما يقولون يقينا وای لهو غتا کن شا فیکون نشی وإن الله ربي وربكم فاعبدوا دا بل تفریدا اپدی گرد دے شرک فی العبادت او دام قول عیسی علیہ الصلوۃ والسلام دی وإن الله بشک اللہ ربی رب زما دے وربكم واستعذوا دے فاعبدوه فاستعذوا عبادت و کی بندگی و کی اللہ هذا صراط مستقيم دا رب نیغا فاختلف الاحزاب من بينهم ایک صلی اللہ رب العالمین زجر کے پہ اختلاف کو ول سرم سر تخویب اخروی نہ فاختلف الاحزاب بس اختلاف کو ڈلو من بينهم دے میں نہ دیونا فویل للذین کفروا بسلاکت دے رفال لای کسانو چکو پرے کڑے دے من مشهد یوم عظیم دے حاضری دے حاضری درو دورز لوینا دین ول ہلاکت اسمع بهم وابصر اسمع بهم وابصر دیر خ اوری بدی و ابصر او دیر خ بینی پدی کی دمکی د کافرانو د بس قضا بانی دی بدیر خ اوری او دیر خ بینی یوم ابکم ورد بانی تونا نا چدی یوم تراشی اوری دل اولی دل بکی لیکن ظالمون لیکن ظالمان الیوم نن روز فی ضلال مبین پکم راہ خار کی دین نن چدی دا اوری دل او دل دل نہ فائدہ نہ الیو قیامت پر بخا اوری دل او خلی دل کی وانذرهم او ير ورکل دیو تا یوم الحسرتیم دا غورزی دا حسرت دا ابسوسونو نا چی انسانا مکی ابسوسونو کی قیامت دا نمون یونم قیامت دا ورزی دا نمون نا یونم بکدام دا یوم الحسرت مالک یوم الدین سورة الفاتحة کی دیر شیو او ویر و دیو لرا دا ورزی دا ابسوسون نا دا ابسوس نا اتقو دی الامرو کلا چی پیسرو کلیشی دکان اسو اللہ رب العالمین قیمت قائم کیو پیسرو کلیشی دکان دا عذاب وهم فی غفلت او پدی په غفلت کې دي وهم لا یؤمنون او دی ایمان نه راوړي انا نحن نرث الارض دیک مستخیب ورکړي انا یقینا نحن منغا نرث الارض اخری مالکان کې ګوبه د زمکی میراث کې ولومان اخری مالکان د زمکه ومن تپادی کیږي ومن او ها وس علیها چې په دې زمکه باندې دي ټولو اخری مالکان ومنګیو ویلینا خاص مونږ ته یرجعون دا خلق برابر زیدلې شي ټول وذکر فی الکتاب ابراہیم دیکھ اس عجز او عبدیت دی ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ذکر کی جی ابراہیم علیہ السلام اللہ رب العالمین تعالی محتاج او دلہ بند ہو وذکر فی الکتاب یاد کب کتاب کی پتور دنی صحت سرم ابراہیم ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام دایات انہ کان صدیقا نبیا یقینا ابراہیم علیہ السلام وہ صدیقا دیر رشتون نبی جن پیغمبر صدیق او د اللہ رب العالمین نبی او پیغمبر صدیق النبی ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام د اللہ قرآن کی صدیق ویلے دی ډیر خلق چې اغي انکار کوي د احادیث د نبی صلی اللہ علیہ وسلم نه منکرین حدیث په دې زمانہ کې او یوسو کرو نمک اغي د قرآن کریم او د صحیح احادیث سره ټکراو پیدا کړي دې آیت کریمه سره د بخاری د حدیث ټکراو پیدا کړي دی چ اللہ رب العالمین فرمائی چی ابراہیم علیہ السلام صدیق ڈیر رشتہ ان کے او امام بخاری ملا حدیث ذکر کئی چی ابراہیم علیہ السلام تو السلام دروغ نہ ویلی الا ثلاثہ کدی بات مگر دری دروغ ویلی ہوئی گوری بخاری وچ دری دروغ ویلی اللہ وچ صدیق و دا حدیث منگا نہ مانو قرآن خلاف تھی لیکن دا جاہلان قرآن کی سوچ نہ کئی چی انسان دا حدیث نہ انکار کو دا بخام خد اللہ دی کتاب نہ انکار کی دا قرآن نہ انکار کی دیو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام صدیق دے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام دے نسبت کذب دا چرے صحیح نہ دے التر کذب نہ مراد دا دروغ نہ مراد دا دروغ نہ دی چ انسانانے وے کم چی گناہ دا التر دروغ نہ مراد توری دی
توریت مراد دا ټول علما ویری دی دی بت سوئی وچر دین توریه مراد دا نو کم صحابی چې دا حدیث نقل کړی دی پیغمبر نه ولی دوی لفظ توریه نشو ویلی امام بخاری په عربی نه پویدلو وی دا لفظ توریه نشو ویلی چې ته چې دی لفظ د کذیب ذکر کړی دی لفظ توریه به ذکر کړی وی کنه خو لیکن جواب دا دی کدی ته خبر لاړ چې په هر ځای کې با د کم لفظ چې کم معنی عقبې کې بل بین کې نو ډیر آیتونه د قرآن کریم داغی نے بے انکار ہو کہ اور داغی بے معنی نہ جڑے گی اب سورۃ الزلزال کے اللہ فرمائی بے ان ربک اوحا لہا یقیناً ربستا اوحا لہا وحی کلی دی عزم کتام تب تسمان کے اوحا لہا تب سوچ اللہ رب العالمین حکم کلی دی عزم کتام نو ولید اوحا لہا مان پہ حکم سرکے اللہ تا حکم لفظ نو مانو چیتے سویر ویچی حکم لہا حکم یو تکڑے دی ولی تو اوحا مان دی پہ حکم سر ولی وکلا دلتن دا کذیب مانا سشیر توریت مرادی توریت او نور آیتونه ډیر قران کریم کې د سشته دی چې یو لفظ به داغه بل معنی نو کته وی چې کذب معنی په توریه سره کول صحیح نه دی نو قران کریم کې به دغه الفاظ معنی څنګه کې ابراهیم علیه السلام دا درې توری سو کوج دا حدیث زنه منو دا دروغ دی نو قران کریم دا درې وړ توری ثابت ورسره ذکر کې ګر سبراش ان شاء الله سورۃ الانبیاء کې ابراهیم علیه السلام ته خپل قوم ویل ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام قوم چې نمرود دغه ابراہیم السلام پلار دغه قوم د بوتانو عبادت وکاو ابراہیم السلام سویل چې وتالله لأکیدن اسنامکم بعد ان تولوا مدبرین قسم بالله زبد استاس بوتان د چل جوړ کوم پس تاسو ګرځي نو هغه چې لا خپل میلې له دغه روز خوشحالي کوله ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام را له 318 بوتان ټولې مات او اخیره کې تبرګې رواس او د غټ بوت د 63 او دی ولې ته واچاو کله چې هغه رالو دا کار چا کلی دی ابراهیم علیه السلام ته سویل بل فعله کبیرهم بلکې کلی دی دی ولاره مشر دی وم نو قرآن نه توریه ثابت شوله څنګه دی مشر کړی نعوذ بالله د تقبه ته سویل چې ابراهیم علیه السلام صراحتن دروغ ویلی کلی دی دی مشر دا مشر کار نشي کولی نو ابراهیم علیه السلام به څنګه دروغ ویل چې دی مشر یې کړی دی دا ستاسو په عقیده کې چې داسې مشر دی دا نورې توریه نه په خپل ځای کې به راځي دا قرآن نه ټولې ثابت دي نو کوم خلک چې انکار کوي د احادیثونه صحیح حدیث من تر ورسی کی صحیح سند سو دے نہ منی انکار دے کہ بخا مخا انکار دا قرآن نہ کہی نہ قرآن دا ڈیل آیت نہ قرآن بن انسان عمل بغیر دا حدیث نہ کولے نشی بغیر دا سنت نہ اللہ فرمائی چھ وما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنہ فانتو پیغمبر جتا سر صدر کہ نہ غوالے سنہ چھ منہ کہ نہ منہ دیش منکرین احادیث دی بس مانہ کہ پیغمبر منگلا سرا کہی او اللہ چوئی اطیع اللہ و اطیع رسول اللہ منی و اللہ رسول منی اللہ رسول چی شی منو حدیث خود نہ منی حدیث خود اللہ رسول خبر دینو یاد کب کتاب کی ابراہیم علیہ السلام یقیناً دے رشتے ہو ان کے پیغمبر ہوں اذ قال لابیہ کل چی ویل خپل پلار آزرت یا ابتی اے پلارم ادھا جی لم تعبد سو جنت عبادت کے ما دہا قسم لا اسمع چا غوریدل نہ کی ولا یسر او نلی دل کی ولا یغنی عنکم او نشد په کوله ستانه شی انس شی اس عذاب د نشد په کوله یا پیدا نشدر کوله تعالی چی اس پیدا مدر نظر کې عذاب نه نه بکی یا ابتی ای داداجی اپلارا انی قد جا انی ان یقینا ز قد جا انی من العلم یقینا اغس جا انی چراغلی ما ته من العلم د علم ننی ما لم یاتک چغنی دراغلی تا تم اغس چې ما تراغلی دی نو علم دی او تا د نه راغلی فتبعنی بس تابیداری کو زمان زمات بیدار عہد کا زب و خائم تھا تھا سراتن سوی لار برابر یا ابتیم اسے من کی دشرک داخ پل پلال دشرک نے من کی توحید دعوت ہی لوگ شرک نے یا ابت اے فلار زما لا تعبد الشیطان تا عبادت میں کود شیطان ولی ان شیطان یقینا شیطان کان للرحمن دے در رحمان ذات دفارا عصیا نفرمانی کو ان کے عیسیان کو ان کی مخالفت کو ان یا ابتی انی اخافو دا نور دعوتونه دی تخریب دی افلار زما یقینا زیره گما ایم سکر دینه چوبره سی گتا تا عذاب عذاب من الرحمن در رحمان زده طرف نام فتکون پست بشیل شیطان دی فارد شیطان ولیین دو سو مل گره قال اویل آزر ابراهیم سمبلر راغبون آیا رغبت کون کئی مخلون کئی انت تو عن آلیهتی زماد آلیهونام معبود آمنا یا ابراہیم و اے ابراہیم علیہ السلام لئن لم تنتہی کچرت من نشور دینا لارجمنک خام خام لارجمنک دے دو مانی دی یو مانا دارا چی سمسار بدکم سمسار او دے مانی دارا چوبا کنزم تا لرم
لارجمنک خامخا رجم وکم تعالی وحیرنی او پریک دمالرا ملین ډیر زمانہ. قال ویل ابراہیم علیہ السلام سلام علیک, سلام دی پتا بانی, دا سلام د رخصتانی دی رخصتی سلام پتا دی سلامی. سا استغفر لکا زر دے چیز و بخن و غالم صالف آرہ ربی دخبل ربنا انہو کا نبی حبی یقینا اللہ رب العالمین فما بان مہربان دے و اعتزلکم وما تدعون من دون اللہ. دیکھ اس اعلان دبراعت ذکر کی دی ابراہیم علیہ السلام و اعتزلکم او زر ڈڑکم ستا سنا و ماو دہا سلام تدعونا چتا سی رب لی من دون اللہ سوا دلانا اٹھون نز اعتزال او ڈڑ دکھ و ادعو ربی اوسرا برم خپل رب لرام خپل رب عند بندگی کوم او خپل رب نه دعاګانې واړم. عسا یقینا الله اكونا چنه بشم زو بدعاء ربی په دعا د رب زما شقیان بدبخته یا محرومه. الله پر ابل د الله په عبادت کو زو محرومه نشم بدبخته بنشم. فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله دیکھو صلی رب العالمین فیدت براءت ذکر کئی دو مشرکانونا او انعامات ذکر کئی فس د براءت کولو د مشرکانونا چی ابراہیم علیہ السلام د براءت د مشرکان نو کونو کم انعامات تھی اللہ وکلم. فلما اعتزلهم پس هر کلا چی ابراہیم علیہ السلام ڈڈا وکلا دیونا وما او دها سنا یعبدون چی دیو بندگی کولا من دون اللہ سوا دلانا وهبنا له نمنگور کو ابراہیم علیہ السلام تا اسحاق اسحاق علیہ السلام و یعقوب و یعقوب علیہ السلام وکلن جعلنا او هر یو گرزول او منگا نبیین پیغمبر دا ټول پیغمبرانو ووهبنا لهم او موږ ورکړل دیو ته امیر رحمتنا د خپل رحمتنا. رحمت نه مراد څه دی؟ دیو له خپل رحمت تور کوم نبوت او علم ولا ورکو. وجعلنا موږ ورزولې له هم دیو د فارام لسان صدقین جبه د رښتیا او معنی ذکر رښتونه علیا اوچت په عالم کې ټول ملتون والا ټول دینونو والا د ابراهیم علیه الصلاۃ والسلام صفت کوي. الله فرمایي چې وجعلنا لهم لسان صدق علیا واذکر فی الکتاب موسی. دیکھ اس عجز و عبدیت د موسی علیہ الصلوۃ والسلام ذکر کی. یاد کب کتاب کی په طریقې د نصیحت سلام موسی موسی علیہ الصلوۃ والسلام انه کان یعبد موسی علیہ الصلوۃ والسلام مخلصا بچل شوی د سنا مخلصا عن المعصیه خالص کل شوی او بچل شوی د گناهونه. وکان رسولا اوود پیغمبر نبی نبی رسول پیغمبرو الی الخلق خلقو تم ونادیناه او من آواز وکړو دی موسی علیہ الصلوۃ والسلام ته من جانب التور دغه طرف بر تور الایمن خی طرفنا. وقربناه او نږدې کوم دلرا نجیا رازدار درګه کوونکی. وهبنا له او من ورکو دی موسی علیہ الصلوۃ والسلام ته من رحمتنا د خپل رحمتنا. اخاه رور د هارون چې هارون علیہ السلام د نبیین پیغمبر درم چې نبوت ورکو پیغمبري مولا ورک. واذکر فی الکتاب اسماعیل دیکھی وہ سعیج اور عبدیت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام ذکر کی. او یاد کب کتاب کی بطور نصیحت سلام اسماعیل اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام انه کان صادق الوعد یقینا دا اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام رشتونی وعدے والو. وکان رسول النبی او دا رسول پیغمبر کم خلقو چې پر کلی دی مین د رسول او د نبی کې چې رسول ته ویل کېږي چې نوې شریعت ورسره او نبی هغه عام دی که نوې شریعت ورسره او که نه دا پر چې دی صحیح نه دی. وجه دا ده چې اسماعیل علیہ السلام بارک الله د رسول او نبی دواړه الپا استعمال کړي دي هغه سره چې دی نوې شریعت نه ورسره هسې پر کې تیواری کېدلی شي. وکانه او دا اسماعیل علیہ السلام یامر اهله چې حکم یې کاو خپل اهل تام د دې نه مراد د اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام خپل سرګنۍ د چې هغې ته حکم کاو بالصلاه بمنز قول سرا و زکات اب زکات ور قول معنا د فاقی ب کارون قول سرا بده زکات هم داخل نه. وکانا اود اسماعیل علیہ السلام عند ربی بخوا د خپل رب کی مرضیا غرق له شوید الله بخوا کی. وذکر فی الكتاب ادریس دک و سعیج او عبدیت د ادریس علیہ الصلوۃ والسلام ذکر کیگی. یاد کب کتاب کی بتور د نصیحت سره ادریس علیہ السلام انه کان صدیق النبی یقین دا ادریس علیہ السلام رشتونه پیغمبر ډیر رشتیا وینکه پیغمبر. ورفعناه او پر دکړو مندلرا مکانن عیا غزه او چت په دنیا او په اخرت کې. اولائک الذین انعم الله اولائک اشاره ده ټولو ته د ټولو سره چې تعلق ساتي. اولائک الذین دا تیر شوی پیغمبران اولائک الذین دا کسان اولائک دغه الذین کسان انعم الله علیهم چې انعام کړی والله په دې باندې من النبیین د پیغمبرانو نه من ذریه آدم دی بازی د اولاد د آدم علیه السلام نه دی
وممن او بازد اولاد اغچانا حمل چی برکلیو منگا معنوح دنوح صلاة والسلام سرم مراد دینا دنوح صلاة والسلام دری زامن دی حام سام او یافس یافس یا یافس ومن ذریت ابراہیم او بازد اولاد ابراہیم علیہ السلام و اسرائیل او دیعقوب علیہ السلام والسلام نم وممن او بازد اغچانا حدینا چی منگو تا ہدایت کلیو وجتبین او منگو رکلیو دفار دنبوت اذا تتلى عليهم كلا جلسرش بديوبانهم آيات الرحمن آياتنا الرحمن ذاتهم خرون پريوجد سجدا سيدا كونكي وبكيه جلا كونكي فخلف من بعدهم خلف اضاعوا السلام فخلف خلف جدي داخل جانشين دويرش رال من بعد مرسر ديونا خلف ناكار جانشينان خلق سکون درام صدا ناکار نائبان او ناکار جانشینان تو ویلش ادیو نرسترال ناکار جانشینان اضاعوا الصلاه تا چ اغي زایو کوم لرام صلات نمرا دین دے دین چریغا زایو کو بروادی وتبعوا الشهوات وغي تابیداری او کړه شهواتهم شهوات نمراد او دنیا آبادی جوړولنی او دنیا ډول زینت ته دغه تابیداری او کړه فسوف يلقون پس زر دے چ دی بمخامخ شی غیان د سزا د سرکشی سرام ادي سرم خاموش الا من تاب و امن و عمل الصالحا دیکو صلاح رب العالمین ترغیب ورکی توبه تا سره د بشارت نه مگر هغه انسانان چې توبه وی سره ایمان راوړي او عمل کړي نه فولایک بدا کسان يدخلون الجنه ته دی داخلي کی جنت ته دا جنت ته داخل شي ولا یزلمون او بده وسلم نشکه درې شی ان هیڅ شی نسلم نمرا نقصان دی دیو نبہ نقصان پو سکی نشکی دل اعمال و بدلہ کی دولا شرے پورا پورا ورکی دلش جنات عدن اللتی جنتنا دا ہمیشگری اللتی اغا وعد الرحمن عبادہ چوادے کل رحمان سات دخل بندگانو سرا بالغیبی حالت غیب والی کی لی دلی ندی خدا کی وعدے و سرکلی انہو کان وعدہ یقنن دو عدد اللہ رب العالمین مأتین راتن کی یا دا وعدہ اللہ رب العالمین فرقی دن کی دا اللہ وعدہ دا پرکی گیو دا چید رازی او یا دا وعدہ اللہ رب العالمین یقینی دا یقینی وعدہ لا اسمعون دی بناوری فیا بدے کی لغون لغو خبری اللہ سلام مگر دی با اوری بدے کی دا سلامتیا خبری ولہم اور دیو دا فارا رزقهم رزق دیو فیا بدے جنتون کی بکرتا وعشیا سبایو بگائی دا بت ملاوے گی دا کنائی دا عن جمیع الاطراب وعن جمیع الاوقات پا ہر وقت کے ہر طرف نو دا رزق ملاوے گی تلک الجنت اللتی دغا جنتون دی اغا تلک الجنت دغا جنت تی اللتی اغا نورث من عبادنا چی منگی ورکو دخپل بندگانونا منع چادا کانا چوی تقیا تقوادار وما نتنزل الا بی امر ربک دین دویم بعد پین سٹ آیات پوری دیکھ اللہ رب العالمین عجز دا ملائکو ذکر کئی پدی اول آیات کی او دویم آیات کی داور توحید دا وما نتنزلو او منگ نازلی گو الا بی امر ربک مگر پر حکم دربستان لہو ما بین ایدینا و ما خلفنا خاص اللہ پر اختیار کی اغا سری چی مخ کی زمن ندی او اغا سا چی رست زمن ندی و ما بین دالکا او اغا سا چی بمین ندی کی دیم دین مراد سے شہدی چلا ہوں ما بین ایدینا و ما خلفنا و ما بین ذالک دیب مستاق دعا قوال لی یو قوال دارے چھ دا ما بین ایدینا نمراد دنیا دا او دا ما خلفنا نمراد آخرت تیب او دا ما بین ذالک نمراد ما بین نفختین دی خاص تا اللہ پا اختیار کی دنیا دا آخرت تیب او دا دوش پیلو میں چھ کم وقت دا ٹھولر سی دیب مستاق دارے چھ دا ما بین ایدینا نمراد مازی دا او دا ما خلفنا نمراد مزاری دا او ما بین ذالک نمراد زمان حالی دا وما کان ربکون دی رب ستاد نسیم پری خودن کے تالر ویرون کے تالر رب السماوات والارد دی کداول توحید رب السماوات والارد رب دا سمانون دی دزمکی دی وما دا حق سبین ہما چب میند سمانون دزمکی دی فعبدہ پست بندگی کود اللہ وستبر لعبارتی او زان ککام لعبارتی ہی عبارت اللہ اللہ رب العالمین عبادت پا عبانی چلے ٹنگ شو زان کلک حل تعلم لہو سمیام آیت پی جنی لہو دا اللہ لفر سمیین ہم نامی حل تعلم دا استبحام دا فارد نفی دی یعنی نفی جنی
ویقول الانسان اذا ما مت لسوف اخرج حیا، دیکھو صلاح رب العالمین زجر کے اگر انسانان تو چغی انکار کے دباس بعد الموت نا، ویقول الانسان او انسان پتور دے انکار سرم پتریقی دے انکار، ایدا ما مت ای کلا چ زمل شم لسوف اخرج خام خاصبر استلشم حیا جواندیم، دین انکار کے دوبارہ دین اولا یذکر الانسان، دب سلارت کی اینه یادی انسان ان خلق نو چ یقینن من پیدا کړی دی انسان درا من قبل مکر دینا ولم یکو شی او د هیچ شی نو، دی انسان د دانه دیات چې دا انسان هیچ شی نو منګه پیدا کو او دوباره زندگی او دوباره پیدا کول خو آسان دی، فوربک لنحشرنهم دی کو استخویب دی، فوربک لنحشرنهم فوربک پستا پرب میرے قسم لنحشرنهم چې خامخام راجم کو دیو لرام و الشیاطین او شیطانانو لرام، دا ټول براجم کو سمر نو حضرنو بے خام خام به حاضر کو دیو لرام، حول جهنم غیر شافیر د جهنم ناجسین پړ مخ پرات په ګوند باندې پراتم، دا تخویب سمر نن زیان نه بے خام خام برو بس من کل شیاطین د هر ویډل نه ایوهم جکم یو بده کی اشد علی الرحمن ډیر سخت پر رحمان ذات باندې عتیین پر سرکشی کی دا برو بس، ثم لنحن بے خام خام گا عالم پویګم بالذین فائکسان وبارهم اولا چغی ډیر حقدار ډیر لایق دی بها د جهنم تاثیرین پنوتو رکی، یا د جهنم تاثیرین د فرد سیزلو بدی وانه چری مونږ خو پویګو، و ام منکم الا واردها بدی کی تخویب دی، و ام منکم او نشتری او تن ساسنا الا واردها مگدا ور تیریدون کړه پاغي باندې ور داخلیدون کړي، کان علی ربکم درستا پر ربانه حتمن لازمی پیسلہ مقدی جن مقرر لے شوی، دا لازمی مقرر پیسلہ دا چار انسان بدی بانے اور تیری گی اور داخلی گی مراد تی سیدہ پولیس رات، ثم ننجی الذین ہم دیکھو سلہ مشارت دو کی متقیہ اللہ بے مونگ بنا جات ورکو آئی کسانو تا اتقو چا تقوائی کلی دا اغی بخلاص ہو ردین، و نظر الظالمین او مونگ پریدو ظالمان فیہا پدے کی جتیان پڑم خبراتم، مونگ پریدو ظالمان پدے کی پڑم خبراتم، وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ، اس اللہ رب العالمین وہ دیکھ چرے زجر ہو کئی اگر انسانان اللہ چی اگر دنیا پہ قرآن کریم بانے چرے غرہ کلی دا او اگر چرے تکبر کی بہ دنیا سر قرآن کریم مقابلہ کی او کلا چلو سر شبہ دیو بانے آیاتنا بیناتن آیاتنا زمان کھارک کاراں، قال الذين وایا کسان کفرو چې کفر کړی دی للذین آمنوا بار د آی کسانو کې چې ایمان وروړی دی، ایو الفریقین کم یو د دوړلو نه خیر غوره دی مقامن په اعتبار د ځای سره، و احسن اخیستر ندیا و احسن ندیا او خیستر په اعتبار د مجلس سره، او یا و احسن ندیا خیسته مجلس والا دی، و کم اهلک نه دولت تغیب دی او ډیر مونږ هلاک کړي یو څومره مونږ هلاک کړي قبلهم مکر دینا من قرن فیړونه هم آسن و چاغیر دیر خیستو اساسن بجامو کی ورئین او پشکلونو کی من حلاک، قل من کان فی دولالا دیکھم تخیب دی اوائی فی غمبرا اغد سوچ بکم راہی کی، فلیمدد لہو الرحمنو فلیمدد پس محلت بورکی لہو الرحمنو دتا رحمان ذاتو مدن محلت ورکول دفال دا قطع دو عوزر دا قطع کول دو عوزر حتی داراو تردی بری چی دیوینی ماہا سو یو عدون چی دیو سر وادا کی دلیشیم، اما العذاب و اما الساعة یا خو عذاب دے یا چرے قیامت قائمی دل، فسیعلمونا پس زر دے چلی و پوشی من پاچا بانی ہوا شر مکانا چغب بد دے پا اتباع دے زیسرا یا بد زیوالا دے، و اضعف جندان او دیر کمزوری لکھر والا دے او یا دیر کمزوری دے پا اتباع دے لکھر سرا و دیوانو دی پوش، و یزید اللہ الذین احتروا ہدا دیکھو سلا بشارت رکی او زیتی اللہ رب العالمین آئی خلق لرا چپا ہدایت روان دی ہدن ہدایت، والباقیات الصالحات او باقی پاتی کی دن کی نیک اعمال خیر غرد عند ربکا ساد رب خواکی ثوابا پبدلک و خیر مرد او غرد پواپس کولکی واپس سیگی ورگر جیدلک، افرائیت اللذی کفر بی آیاتنا افرائیت اللذی دیکھو صلاح رب العالمین زجر روکی بشرک کول سرم او مشرک چرے دا شرک دا سبب دا عزت گرنی نبودی اللہ چلی عزت روک، افرائیت اللذی آیتا لیدر دے آغاز یا سوچ کرے تا پا آغاز کی کفر بی آیاتنا چی کپر اکلے زمان پایا تنو
وقال او دی وای لو تینا خام خراب اگلی شیماتا مالن مال ولدن او اولادم ما تو مال او اولاد راکلی شی بس سب شک پدی باندې چ دی س شی کی دا سبب د عزت او سبب د ترقی گنی چ ما شرک کړی دی شرک پوجا ما ته چ دی مال راکلی شی او اولاد به ترقلی شین اطلع الغیبا آیا اطلع الغیبا دیور خطلے دے خبر شوے دے پر غیبو امیت تخدام کندنی ولد عند الرحمن رحمت سر عہدن لوزو کلا ایچری دا سیندہ کلا دا اول دل چی بدیز پوری قرآن کریم کی لفظ کلا را لے رسو قرآن کریم کی تین دیس کرت لفظ کلا استعمال شوے تیس کرت ایچری دا سیندہ سنکت وزر دے چی منگو ولکو ماہا سو یقولو چی دے وائیم ونمد له من العذاب او زيد بكم من دلر عذاب نمد دن زيتول عذاب ولا زياده تراول ونرثه ما يقول ونرثه او من كان شو ميراث كي بيسما ها سيقول چه دي واي وياتي فردا اورا بش من تا دي زان لان زان برت پردن واجب سوسان وتخذوا ودي وني ولدي بدك رب العالمين زد روکی پونی ولد آلی هاو بانی او داغین مدد گفت من و تخود او دیونی ولدی من دون اللہ سوا دلانا آلیتا نور آلی هاو بان لیکون لهم دیر پار جشی دغا آلی هر دیو دی پارا عزن مددگار دوسر مددو کی امداد دوسر کلا چری دا سندہ سیک پرونا زرد چی انکار بکی بیبارہیم پر عبالت کولدی دینا با انکارو کی ویکونون او شبہ دا معبودان علیہم پدیو با نزیدن مخالف بیان کو ان کی آگی بتو جی تا زمان بندگی ندا کلی انکار بدیو کی دیو پا عبارت کو تا زمان عبارت ندا کلی او پدیو با نوشی مخالف بیان کو ری مخالف بیان کو ان کی علم ترا انا اصل نشیاتو اینا دیو اللہ تسلی ورکی پیغمبر تا او زد روکی پا اتباق شیطان علم ترا انا مانو پوہشا یو گورا انا ارسلنا شیاطین چی یقینن منگرا لگلی شیطانان علی کافرین اف کافرانو بانیم تا اوزهم چی جوش ورکی دیو تا ازن پا جوش ورکو لسران فلا تعجل علیہم دا تسلی دا پیغمبر تا جلتی مکو با دیو بانیم انما نعبد لهم یقینن منشمارو دیو دا فارا عدن مشمارو لسران یا من تیارو دیو دا پارا پا تیارو لسر چی عذاب یوم نحشر المتقین دا بشارت تی مختصر متقیانو تا وکم ربانی چمنگ براجم وکم تقیان الی الرحمن رحمان ذات تا وفدن پر شکل دمل منو کی دمل منو پر شکل بان ویرا ولو دب اکرام و نسوق المجرمین تک تخویب سر کی مجرمان امون بچرے بوزو او چلو بو مشرکان مجرمان لران بوزو مجرمان الی جہنم جہنم تا ویردن پتہ سی حال کی جدی بتگی لا یملکون الشفاعت دی ایت کریمہ کی دو خبری گئی یو حصول د شفاعت او دیم بده کی رد کے پہ عقیدی دے شفاعت قہری بانی لا یملکون شفاعتا دی اختیار نلدی دے شفاعت کولوم واک نلدی الا من مگر اغسوک اتخذا عند الرحمن چنی ولید رحمان ذات سرا عہدن لوزوم وقالو اوائی دی پدی کی سجر روکے باتخاذ الولد پدی شرکی عقیدہ بانی او دی وائی چنی ولید رحمان ذات ولدن بچیم لقد پتخیص سراجی تمرات لکلی تاسو شیئن وی خبری ادن درنیتام دا یو درنی خبر تم رات کری چې الله لپاره ولد ثابت وي او د سوای چې الله رب العالمین بچنی ولید الله لپاره نازو ولید تکاد السماوات قریب دا یسمعون یتفطرن وچوی منه دې خبرې د وجنام چې دې کې د مشرکان وطن شق الارض او وشلیږي او وچوی زمکان وتخلو الجبال او راو غرزګ حدن ټوکلی ټوکلی ان دعو للرحمن دې وجنا چی دیو نسبت کے رحمان ذات تا ولدن دا بچیم دون درنی خواہی ترا دکھلے خطرناک خواہ وما یم بغیل الرحمن او ندی مناسب در رحمان ذات تا پارا ایت تخید ولدہ چونی سی ولدن ان کل فی السماوات دا بوس دلائل لی و سبانی پا دی مکی عقید پرت او دو رب العالمین پا ولد ننی ولو دیوان دلائی ان کلو ندی من حاسو پی سماواتی چی بس ماونو کی دیم ان کلو ندی ٹول آغت سچ بس ماونو کی دی والاو دی بزمہ کی اللہ آتی الرحمن مگر دی ٹول برا تن کی رحمان ذات تا عبدن بندگی سرا او رازی بر رحمان ذات تا ندی ٹول آغت سچ بس ماونو کی دی بزمہ کی دی اللہ آتی الرحمن مگر رازی بر رحمان ذات تا عبدن بندگی سرا ٹول اللہ تک بندگی سرا تک لقد احصاهم بتقصر الله را غیر کړی دی ولرام وعدهم عد شمالی بشمار الله سلام وكلهم اتيهم
ایک اس تخویب دے وکل لهم او ټول دی آتی ہی رابش رحمان ذات یوم القیامت پوری د قیامت فردن یوازی ځاننا ان الذين امنوا وعملوا الصالحات دیکھو صلی بشارت پر کے مؤمنان تھا یقیناً آگسان چیما نروڑے دے انہیں کام عمل نے کڑی دن ایک سیجعل لهم الرحمن زرد چوب کر زی مان پیدا بکیم ددیو د پارا رحمان زر ادن من محبت فإنما يسرناه بلسانك دیکھو صلی ترغیب کے قرآن تھا او تسلی ورکی نبی صلی اللہ علیہ وسلم تھا فإنما يسرناه یقیناً منگ آسانو دے قرآن لرا بلسان کام وجب ساسنا بلسان کا دو معنی یو معنی بلغت کا او دو معنی دار بلسان کا معنی بسعود کا منگ آسانو دے لرا پستا پجبا لتبشر به المتقین دے رب پارا چت زیر ور کی بشارت ور کی بدے سر متقیان تام و تن دے ربی او تیر ور کی بدے سر انذار ور کی بدے سرام قوما اقوم لدن جگل مارتام وکم اہلکنا قبلهم من قرن دیکھو صلی اللہ تخویب دنیاوی ورکی او سمر منگ ہلاک کلی یا ڈیر منگ ہلاک کلی مکی ردیو نہ فیوڑو نا حل تو حصو آیت محسوسے یا توینے من ہم ردیو نا من احد یوتن او تسمعو یا تا اوری لهم داغی دفارا ریگزن کشار دخپو نا نیوتن ہی نی او نیوتن دبارا کشار دخپو اوری ناغی اللہ ہلاک کلی دی کدا خلق شرک پرین دی او توحید عقیدہ قبول نہ کیو د اللہ چیرے عبارت پہ والی سر ون کی نو دے اللہ رب العالمین دا گرنگ ہلاک مکھنو خلق بشان سورۃ طہ سورۃ طہ دا مکی سورت تے پو ترتیب قرآن کریم کی دا شلم نمبر سورت تے اپ نزول کی دا 45 نمبر 55 سورت تے سورۃ طہ دا نازل شوی پس سورۃ مریم نا رب د سورۃ طہ دا مکی سورۃ مریم سره مبصرین پہ اسود رقو سر علی کلے اول دار چمک کی صورت کے اللہ رب العالمین عجز دا انبیاء و دا ملائک ذکر کچھ انبیاء دے اللہ رب العالمین تو محتاج عاجز دی ملائک اللہ تو محتاج و اللہ تو عاجز دی دے صورت کے اللہ رب العالمین تشجیع اور کے بہادری کے بداوت کو لو توحید تھا دم طریقے سر بدا دے چمک کی اجمالی واقعات موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ذکر شرم دی صورت کے اللہ رب العالمین دو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام واقعات تفصیل ذکر گئی درمی طریقے سربت داد چمک کی صورت کی دعوت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ذکر شو چخول پلار توحید ترو ولد شرک نے منک دی صورت کے اللہ رب العالمین دو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام دعوت ذکر گئی دعوت صورت دا التشجیع علی الدعوہ بہادری ورکی او تشجیع ورکی بدعوت بانی او ابتلا بالمصائب امتحان ذکر کے جب انسان مانے با مصائب بانے چلے ابتلا کے دش خلاصہ صورت دار چب دی صورت کی دو حصے دی اول حصہ دا دا اٹھن میں آیت کریمہ پوری دا او دیم حصہ دا خید صورت پوری دا بسم اللہ خاص پہ امداد اللہ الرحمن دا سیلا چیڑے رحم کون کے دے الرحیم دا سیلا چی ہمیشہ رحم کون کے دے شروع کمت طه ما انزلنا عليك القران لتقام ولك الله رب العالمين ترغيب کی قران کریم تام اور سورۃ دعوت ذکر کے تشجیب دعوت اس دلایا کی ہونا طه اللہ عالم دے معنی دی حروف ما انزلنا عليك القران من دینا کرے بتا بن قران کریم لتقا دیر پار جتو بدبخت شی یا لتشقا دیر پار جتو زان مشقت واچن دیر پار قران نے دے الا تذکرتن مگر فریادش او د نصیحت لمدا هغه چې شریګ د الله نام تنزیل النازل ولدې کتاب ممن ترپا د هغه ذات نه خلق الارض چې پیدا کړی د زمکا او سماوات پیدا کړی د اسمان الالعام چتو چې الرحمن رحمان ذات علی العرش رحمان ذات علی العرش استوى عرش برابر شوې دی سوای کړی دان لو خاص اللہ پو اختیار کی ما حسدی فی السماوات دیچ پاس ماونو کی دی وما حسد فی الاؤد دیچ پاس مگا کی دین وما بین وما اغسو چپا میند اسمان او زمگ کی دی وما اختیار او اخشی دلان دی دا نمناک زمگ دی دین مراد وما زمگ کر تحت سراب دا ٹول دا اللہ رب العالمین پو اختیار کی دی اید ہر مل قولی کچریتو خرائی کو یاد رکھے پوئی ناس انہو یعنی سیرانو یقینا اللہ رب العالمین پوئی پا اپوٹ
بانے اخپا او پاڈے اللہ رب العالمین تخبر او خپ تخبر پاڈے ٹھو بانے اللہ رب العالمین علم لری اللہ پوی گی اللہ لا الہ الا ہو مکہ دلائل ذکر شو پداوت صورت بانے وسمرا دلائل ذکر گئی اللہ اللہ لا الہ نشتر حق دار دمند گئی اللہ ہوا مگر دا اللہ دے لہ الاسماء الحسنى اللہ رب العالمین دفار نمدی الصفت ندی حیثم وهل اتاك حديث موسى دین اس رستو واقعات موسی علیہ الصلوۃ والسلام ذکر کئی واقعات موسی علیہ السلام مقصد بہ سر تشجید و دعوت بانی اب تحقیق سرا یقینا ناغلے تا تا حدیث موسی خبر دو موسی علیہ السلام واقعات موسی اذ را نارن کلچ ولور ور ول پی زعی گما کی ور چدا ور می ول در مدین روان پلار کی ور ول فقال بصویر موسی علیہ السلام لاهلی خپل اهل تا خپل بی تی ویل ام کو تا سی سار شی انی آن سنار یقینا ما ولید الور محسوس مکور لعل شاید کہ ذاتی گمراولم تا استمین ها داغینا بقبسن بل شونٹی او لعل اتی کو منها بقبس شاید کہ زراولم تا استاغینا بل شونٹی او اجدو یا سمندکم علی النار دی اور بخوا کی ہودن ہدایت چو د سمندکم جری اور بخوا کی جما د اللہ رو خش پدا من تلار نہ معلومه یا به اور راوڑ اس کروٹی زام متغرم کو او یا بچری ال دسوک مندو کلار برا تو خی فلم ما پس سر کلا اتا ہم چرال دی زیتا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نوریا اوادو کلی شو یا موسی چ اے موسی علیہ الصلوۃ والسلام انی انا ربک یقینا ز سار بما فخلا علیک ان تو ابا سق پل پیزار لرام دا کنایر تیار پل پیزار دی ابا سام ولی انکا بشکت بالواد المقدس پا وادی پاک کلی شوی کی توا تو آدم تخفل پیزار و ست پا پاک وادی کی بخلق قرآن کریم کی بتا حریب کوئی غلط غلط استدلالات بکی دے سر پارا دے سر پارا جزو پر سنت طریقہ بانے عمل ہونے کی سب کے کل جنازہ ادری غیر خلق ودی سے آواز کی رکھا پیزار و آدی ولی پیزار کو جنازہ نہیں کی گی حلکہ پیزار کے چھاوے جنازہ نہیں کی گی اللہ موسیٰ علیہ السلام تو وہی کہنا جی فخ لعنا لے کر پیزار دی واس تو پاک زکی ولالے اس پیزار واس دا چرے قرآن کی تحریب کولی او قرآن کریم نہ چرے غلطی استدلال کولی نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا سنت طریقو دا احادیث درد کولی دا فارا بشمار احادیث کی راغلی دی چی صحابہ اکرامو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر چرے پیزار کی منزون اکڑی دی نبی صلی اللہ علیہ وسلم منتظر سوئی دا یہودیانو خلاف پوکی پیزار کی منز کوئی دا یہود مخالفت کولی پکادار چی انسان کلو اس مسجد گندکی گی پیزار سری نو دری باہر یو سڑا جنازہ کی یا زیکی منز گئی پودی سنت طریقہ بانے عمل پکار دے عمل بے کول او دا سی اختلافی مسئلہ ندا دا امام حنیفہ رحم اللہ پر نیز بانے دا امام سیف دا غد شاگردان پر نیز بانے پیزار کی منز کی گی پیزار کی منز کی گی بس سکے بس دا سنا مخابر ہم نے دی حس نا مخابر نے ہو بس الک دا تکبور دے کلب آوازو کی او کلب آوازو کی کلب دار دیر پار سر پارا چرا پیغمبر احادیث رد کی سنت طریقہ بانے سوک عمل ہونے کی نو قصدن ودر دل پکا دی پیزار کی دا منز کول پکا دی چھ انسان بکی دی اول امام لے پکا داری چھ پیزار ونے باسی خلق تو وہ چھرے پیزار سر منز ہوکی کامبٹ کی یو سڑے ویو عجیس سے بو آل عدیس نو آل تبا چھرے کلا بی جنازہ کی دلن دی بیداتین وناری والی وی دا پیزارو باسی بندک جنازہ نکی یو رز باران و باران کے جنازہ وا نقد قصدن نارے والے پیزار ہوا سے اللہ ہوں وہاں پیزار کے جنازے نہیں کی گئے بے چلے ٹھول والاڑو پیزار کی بے خوی پیزار نہیں سر اس طرح پیزار دکھم جانا پاک شو آخر جمکہ چاہ بے پیزار نہیں سر اور دیر جاہلان بگی دسے گئی پیزار دخفون ہوا سی اب بیرت بے خفی دا پاس سکی دی نو دیسا مطلب شو خفی ری تیوی سر بیرت بے پاس سکی خود رین بکار خدا رہا چی بے شمشا تا کی دا یا ایلر کی دا بے چلے خفی بلا ہو درے گا سبا کی جرابی بے غصتی جرابی نسخا گئی بیرت بے پیزار دا پاس ہو درے گا دیسا مطلب شو ولی د خپل تریوی سره چلو دا سی غلط رسم دی رواج په کادر چې انسان قصدن بری پیزار کې مونږ صحیح پر زی مونږ به کیږي او جمعهونه د ښاکی غنی انسان له بکا دا جمعه کې د پیزار سره مونږ کوله الله موسی علیه السلام ته زه ساره به خپل پیزار وبا سې کنن ته په واده پاک لې شوې چې تو واده و انا اختر دو کما غورا کړی ته من بین الناس د خلکو د من فستم پستو غو کې را لې ما ستا یو ها چې وه کې درش اننی انا الله یقینا زال لا امام لا الہ الا انا نشتر حقدار دا بندگی مگر زیما فعبدنی پستو زما بندگی کوا و اقیم الصلاۃ لذکریم او قائم و من پابندی کوا دا مانز پو قد یاد اول زما کی ان الساعۃ آتیۃ اکادو اخفی حدی کی تخفیف دی یقینا قیامت راتون کے دے
اکادو اخفی اقریبا دا چی زپٹ کم دے لرام نزدے را زپٹ کم دے لرام لیتو زادی را پارا چی بدل ورکلیشی کلو نفس انہر یو نفس تبی ما دہا غصت تا ساجد دا کوشش کرے دے لفا چا کوشش کرے داگی بدل ورکلیش فلا سدن نکا پسوا دینا لی تالر عن حار دی قیامتنا من ہا سک او من لنی کی تالر دی قیامتنا حق سک لا یؤمنو بیہا چگی ایمان نلری بدیوان وطبع ہوا وغتا بیداری کی دا خواہش روان شوی پا خواہش پس فتر دا نکتی والا ولی دا قیامتنا نو بیر حلاک شد وما تلک بی امین کا او سمجی ذاتی وما تلک بی امین کا او سری پا خلاستا کیا موسیٰ موسیٰ علیہ السلام ابرزان سلام ساگر زولا دم سنت طریقہ را سنت موسوی دی چی انسان دے زان سا ام ساگر زی او دا لازمان دا چی بوڑا دی چی دی ام ساگر زی خاندے نگر زی زوان لم بکار داری چی کل کل دی سنت طریقہ وانے عمل کے دے زان سر ام ساگر زی سلی پا خلاص تاکی اے موسیٰ قال وی الموسیٰ علیہ السلام ہی آسو آیا دا ام سازم آدھا اتوقع علیہ زتا کیا لگم پا دیبانی تا کیا پی لگم و احش بها او زپان را سنم پدی سرا علا غنمی خپل گڑو بیزو تا چروانی په صحرا کې گڑو بیزی را سلی نو پدی امسا کې زما پیدا دالا چې گڑو بیزو د پانی را سنم پدی بانی هر یو پیغمبر چې د نبوت نمخ کې گڑو بیزی سره ولی دی او د نبی صلی الله علیه وسلم دا ویل چې ما من نبی الا و رعا العنم غنم نشه یو پیغمبر هغه چې دی گڑو بیزی سره ولی دی صحابہ کرام نبی صلی اللہ علیہ وسلم تے اللہ پیغمبر و تام گڑی بیزی سرولی نبی صلی اللہ علیہ وسلم ما گڑی بیزی سرولی مکے والا و دفار علا قراری تپے سورو فو وانی مے را کول گڑی بیزی میں سرولی گڑی بیزی سرول یا بولے د سکار کسب کول سبب دا خبرن دا پیغمبران جڑے گڑی بیزی سرولی زرا سانڈم بدے سرا چش پانی را سانڈم دون پھل گڑی بیزی ولی اپے کی فی ولی سمار فار فی اپ دیم سا کی معارب پدی دی خرمری نوری پیرا لبی قال القها يا موسى وسط الله رب العالمين نور به دیکھے قال القها اغرز ودي امثال لرا يا موسى اي موسى لم صور زو فالقاها بس موسى عليه الصلاه والسلام اغرز ولدي امثال لرا فاذا هي ناغه ان دم صحيه النار مار تسا چنڈی والی دب دیک موڈی زوا چ موسى عليه السلام امسا پر خودلا وی غرز ولدی نار مار دے جوڑ شو منڈی والی قال ویل اللہ رب العالمین خودها و اخلا دیل رام دیم سال را ولا تخب او میرے گتن سنعید و حاضر دے چواپس بکمون دیم سال را سیرت اہل اولام حالت اول لنیتا سنگا چا ہم ساوا نبیر تیر ونسا ہم ساوا دی جوڑش دا با دیکی موڑی زخکار ود ممیدہ کا دا بلا موڑی زدہ او یو زیکا پی وستا کا لاس پل الہ جنائی کدر پل ترخ سرم پل ترخ نا لاس پل یو زیکا تخرج روزی بابای دعا تک سپین پلک دوکے من غیر سو ان بغیر سو نقصان او بغیر سو مرد نام تو اس بیمار نیچے دا سپینی او سو نقصان بام نیم آیتن اخرى دا بلا نخدا آیتن نخدا اخرى بلا لنوری اکار دیر فارا چمون اخایو تاتا من آیتن الكبرام من آیاتن الكبرام دا نخو زمون لیلوینا ادھب الى فرعون لارش فرعون تا انہو تغایقنا دی فرعون تغیان سرکشی کلی دا فرعون تا لارش سرکشی کرے سرکشی نے منع کد اللہ عبارت تیرو بنا قال ویل الموسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ربی رب زما اشرح لی کولاو کا زما رفار صدری سین زمان ما سین کولاو و یسر لی اوسان کا ما تا امر کار زمان وحلل اپرانی زم عقدتا غٹا من لسانی دا جب زمان موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پا جب کی لوگ لکنت پکے ہو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام دا سوالو کد اللہ نے دعائی ورشی اللہ زما ردی جب دا لکنت دا غٹا دا پرانی زم یفقه قولی دیر پار جدا خلق پوش زما په خبره باندې سره خبرې کوم چې بجو کې ملوک نت نه دل دو خلق واقعات ذکر کړی چې موسی علیہ السلام بجو کې لوک نت دا غوډه ولې پیدا شو وې دا زکه چې کله موسی علیہ الصلوۃ والسلام فرعون دریاب نه راچوت کو دریاب نه راچوت کو نو موسی علیہ الصلوۃ والسلام جره دی فرعون بغې کو نو فرعون لچره موسی علیہ السلام بری مخ باندې خلاص ورکو خلاص ورکو نو چې کوم خوب لیدل او دل چې د خلکو تعبیر سره چې بنی اسرائیل کې یو کس پیدا کی او ساب بچی د بدن ختمه وي دې ویل چې کې دې شي دا هغه کس بنی اسرائیل کې چې پیدا شي وخت وي دا چې دا وجلو دا خدای او اسیا مؤمنه وا فرعون ویډیو ډیر زمونه کوله کې دې بچو می وینه نو وي په دې طریقې په امتحان او ځای قصد نه دا کړی ماشوم نه کوي وي و راوله یو طرف ته چې دې و راوله بل طرف ته
خلق لی کری دی گلابونه او شعر اوله چې دا کم یو رالی کم لاله سورولی کم یو خلیل اوړي وې د موسی علیه السلام د اسکر وټ رواس خلیل ویل په دی وجو نکنه پیدا شو والله تعالی عالم و پرانی ز غوړه د جبه زما يفقه قولی چې پوښه زما پینا وجعل لي وګر زما لپاره وزیرا ملګری من اهل زما د اهلنا هارون چې هارون علیه السلام دی اخیر ور زما اشدد به مضبوطه کبد سرا ازری ملازمه زما ملا و اشرك و شریک دی هارون علیہ السلام لرا فی امر زما په امر کی معنی نبوت ولا ور کدام چیرې زما سره بدی کار د نبوت کی سره شریک کو پیغمبر کا کای نو سب به کا ادې را فار چمن تسبیح واوی ستا کثیر انډې رډې رم و نذکر کا یاد کو تعالی را کثیر انډې رم انک کنت یقینا نیت بنا اپ مغ بانی بصیرن لدن کے قال ویل الله رب العالمین قد اوتی د پتخیر سلام درک لے شو تا د سوال کا سواستا یا موسی ای موسی تا دا سوال کو چی اللہ دا ہارون پیغمبر جوڑ کندا سوال ستا قبول کلی شو محدثین لري مبصرین چې غوره دعا ابراهیم علیہ موسی علیہ السلام کلی ود خپل ربنا چې زما درونه پیغمبر جوړ ک پیغمبر ته الله جوړ ولقد بتخیر سرا دا نو نعمتونه ور یادې ولقد بتخیر سرا من نام احسان کلی علیک بتاوانی مرتن اخرى بل کرتم دې تفصیل سورۃ القصص کې براشی د وم آیات نه تر 28 آیات پورې دې تفصیل ذکر دې دي نام احسانات اذ اوحینا کلا چی منگ الحام کو الہ امک مرسا تما دہا سو یوحا چاگی تا الحام کی دلوش یعنی پزلہ کی متو اغر زولا انیق دی فیہ چتو اغر زولا دی موسیٰ علیہ السلام در فی تابوتی پا تابوت کی فق دی فیہ پس تو اغر زولا دی تابوت در فی الیم پا دریاب کی فلیلقی الیم پس او بغر زی دل را دریاب بساہی لیوی غالی تا تفصیل واقعی دا سورت القصص کی راش موسیٰ علیہ السلام جی کل پیدا شو دا په هغه کال باندې پیدا شوی چې کوم کال فرعون ماشومان ذبح کول او هارون علیہ السلام په هغه کال پیدا شوی چې په هغه کال فرعون ماشومان نه ذبح کول نو کله چې دا پیدا شو نو موري پیرېدله الله رب العالمین د پزله کې دا واچوله چې موسی علیہ السلام په یو صندوق کې بند کړو دا صندوق دا چې دریاب ته وغورځوا دریاب به غاړې ته وغورځي او دا به چې من تا ته بیرته واپس کوم یأخذه رواب اخلی دې لرا عدو لی دشمن زما و عدو له دشمن ددم و القیت علیک او ما غور زول پتا باندې محبت محبت منی زما طرف ولې تو سنا دې پر جستا پال نو کلی شی اعلی عین زما بسترو تم په نگران کې ایت تمشي او تو کان کله چ روانه و خور سام موسی علیہ الصلوۃ والسلام چې کله مور په دریاب کې و غرزاو نغه په دې باندې خفوا خور په سوله غل د خیل کوج دا سوک رالی نو کله چ روانه و خور سام تقول خور روانه ول نو په دې کې چې موسی علیہ الصلوۃ والسلام دا فرعون را چوت کو خپل دربار ته وی وړم دا ماشوم در زنانا وسری او شودی ول ورکول ته ویل وکاو نو موسی علیہ الصلوۃ والسلام د نور زنانا و دا شوده دا انسکل او ته نورو دلو ال درازی و حرمنا علیه المراجع نو موسی علیہ الصلوۃ والسلام بور ست ال تورل او ویل هل ادلکم عايز خودنه ونکم تاسو تعالی من پاشا بنی پلو چ کپالت بو کی ردیم نو موسی علیہ الصلوۃ والسلام کپالت بو کی نو خلق تو روی خوا نو موسی علیہ الصلوۃ والسلام خور خپل مور دو خود رانو الله فرمای فرجا انا کا پس واپس ته مت الى او مکا مور ساده کت کی تقرع عینهم دې پر چې یخ شی عینها سترګی داغه ستاب وبس کول باندې ولا تحزن او غجر خپنې ستاب جدای باندې خپنې شغم جن نش وقتلت نفسا او وجل ایو نفس یو کیپتی دی وجل فنجیناک بس من نجات درکو تا د خلاصیم درکو من الغم د غم نو فتن نا امتحانات کے لیے بتا ون فتون امتحانات فلبست سینین پستا چر وقت دیر کو فلبست وقت دیر کو سینین سکلون فی اہل مدین مدین والاو کی لس کال دی مدین کی تیر ثم جئت بہتر علی اعلی قدرین خاص اندازے دو عمر ربانی یا موسی موسی علیہ السلام واستنعت کر نفس ما جوڑ کلی د خپل نفس بارم اور کلی میں اذهب لال شان تو واخو کو سارو بی آیاتی زما معجزات نہ حسن دا معجزات دا رزان سرویس یو نخی فرعون تے بیان کی ولا تنیو تا سستی مکوی فی ذکریم فی ذکری معنی فی توحیدی یا فی بیان توحیدی زما توحید بیان اولو کی بدے کی جلتا سستی مکا ادھبا الی فرعون لارشی دوالا فرعون تا انہو تغا یقنن دی فرعون سرکشی گلی دا فقولا لہو قولا لین لعلہو تا اس عذاب لداوت فقولا پس تا دوالا اوائی لہو دی فرعون تا قولا وینا لین نرما سختی و سرمکو نرمی خبری ہو توک لعله يتذكر شايچ ر فرعون نصيحت والي فن والي او يخشى يا ويري گدا عذابنا
قال اول موسی علیہ السلام و هارون علیہ السلام ربنا ارب سمنگا اننا نخاف یقینا منگریو ای فرت علی ندین چی فرعون بسیتے ہو کہ منگبانے او ایت غائب سر کشو کی. قال اللہ ورتو اللہ تخاف میری گئی دوڑم اننی معکما یقینا زتا سریما اسمع اور و اراوینم تاسو کہ سکو یا غٹو زینم او زی اورم زبستا سو مدد کوما فاتیا او بستا سو دوڑ ورشید فرعون تفقوا و ایت دوڑ ان رسول بکا جیرن منگا استاذی رسولان دربستایو اللہ رلی گلیو فارسل معنا نو تو ولے زمان سرا بنی اسرائیل بنی اسرائیل ذات خلق دی تا تے غلامان جڑ کری دا بنی اسرائیل دا ذات قدم سرے ول ولا تعذبو تزم کو دی تعال مور جی انا کب تا کس سرا کر تا بی ایت پنخ سرا مز سرا مر رب کا طرف سلام والسلام ول دا سلام نو مراد بکید لدا عذاب نو والسلام او ساتیا تعذاب نو بچ کیدل علامن پا چاری دی اتبع الهدى چاغ تابیداری کړی دی ہدایت په ہدایت پر روان شي او د ہدایت تابیداری وکړه دغه انسان به د عذاب نه بچ کی بده سلامات دی ان قد اوهیم الینا یقینا په تخسر وه کله شی من ته ان العذاب چ یقینا عذاب د دی وهره تکله شی چ یقینا عذاب علامن پا چا باندې د کد بچا تکذیب کوي وتولا او د حق نه وړي د حق تکذیب کوي او د حق نه وړي د معجزات تکذیب کوي او دا غینه چره وړي نسبته دروغ ته کې ته وړي قال ويل فرعون فمر ربكما بسوك دي رب ساسو دوالو يا موسى اي موسى ساسو رب سوك دي فرعون خود خبر ربوبيت دعوة كلا ويريو انا ربكم الأعلى قال ويل موسى عليه الصلاة والسلام ربنا الذي رب زمان آغازات تي آوتا كل شيء انچور كلا دي هر يوشتا خلقو داغي پیدايش ثم هذا ابيوتا هدايت كلا مانا بيوتا طريقة جون طريقة جون ورطا خودلي دو جون نتي رولو دايوتا خودلي دا قال فما بال القرون الأولى اول فرعون فما بال القرون الاولى فسده حال سده حال دا پیړو اولانو مکه کوم شند حال سده ام گمراه در شوی دي. قال ویل موسی علیہ الصلات والسلام علمها علم دا پیړو عند ربی سما در رب سره دی فی کتابین په کتاب کې ډیر خ جواب ور چې دا غی علم د الله رب العالمین سره دی لا یدل ربی نغافل کی رب سما ولا انسنت خبری دی دا غی علم د الله رب العالمین سره دی دې زمانہ کې ډیر خلق چې تو در حق دعوت را ولین سته وي دا مخکنی خلک بلته روان ستار پلان نیکه او ستار د پلار اون دا نه پوهېدل چې ته اوس راغلی دا نوې نوې خبرې کې دا خبرې دا فرعون موسی علیه السلام ته کړی وي دا خبرې نمرود چیرې ابراهیم علیه السلام ته کړی وي چې مخکنی خلک نه پوهېدل بس مونږ چیرې داسې نه وو چې مخکنی خلک پوهېدل که نه پوهېدل مخکنی خلک الله له ورغلي دي د هغو غم مه کوه د خپل ځان غم ته وکړه تا ته حق رالی ته حق چې دی د ضد د وجه نه د عناد د وجه نه د تکبر د وجه نه مفرید ده او ته چې دی د پښتو په جاهلیت کې مرازه بس حق ته تسلیم شي الذي الله ذات جعلكم الارض چې ګرځولې د ساو د مرز مکه مهدن بسر غولولې شوي وسلك لكم الله چې پیدا کړی دی مانه الله رواني کړی دی جوړې کړی دی ساو د فرفیا په دې کې سبلن مختلف لارې او غټ ډېرې لارې وانزل من السماء ولانا ذكر اسمان ما انوبم فاخرجنا بهم بس منغا روبا سبدي وبو سرا ازواجن اجولي من نبات من نبات دو شنكون شتا مختلفين قسم قسم شنكي او بودي جدي بدي مختلف دا منغا مكن روبا سبدي وبو سرا ورعوا انامكم او سروي خلابين ان في ذلك يقنم بديك الى آيات خاخر دلائدي دنخيدي لأولي النهار هذا فارد خوندان دو عقلون توحید الله منها خلقناكم دا نور دلیل توحید الله من هر دې اسمه کنا خلقناكم من پیدا کړی وي تاسو و فيها په دې اسمه کې نعيدكم من واپس کو تاسو و من هر دې اسمه کنا نخرجكم من برو واسو تاسو تارتن اخرى بل کرتم ولقد ارينا وبتقسرم من اخذ لدي فرعون تا اياتنا نخخ بلي كلها تولد فكذب دي فرعون جره داغي تكذيب وكو وابا ويكاري وكو داغينا قال ويال فرعون اجئتنا آيتارا تقلمن تالي تخرجنا دير فارا چه اوبا سمنگا من اردنا دزمك زمن نابي سحر کا سحر قل سرا يا موسى يا موسى ترا غلي منگ ماني سحر کی امن چره دي مصر نوبا سبا دي سرا فلنا تيانكا خام خام مرات تقو قطع دا بي سحر پا سحر سرا مثلی بشان دي منگ امچره سحران راولو ساسر مقابلو فجعل پستو مقرر کام بیننا پا مین زمان کی و بینکا پا مین سپل کی موعدن زید وادی یعنی تا مقررہ لا نخلی پوہو چی خلاپ پا نکو منگا
لا نخلفه نحنو خلاف بنکو داغی نمنگا ولا انتو نتمکان انسوا یو زی برابر یو برابر زی مقرر کچا داغی دب تمراشی مونگو خپل ساہران امراول او مخالبو قطب لگی چوپا قال ویر موسیٰ علیہ السلام موعیدو کم زید وادی استاسو یو مزینت اغورت دا زینت تا استاو جمعنا خوشحالی ورز دا او خلب پکی راجم کی گی ٹول کارون مارون نمچوٹی ٹول بکورون کی ناسی خوشحالی نکی بس دق ورش ولا و ایو شرن ناسو دا چی راجم بکلی چی خلق دوحن بوخت شاقی دای دو وقت تعینو کو دو ورز تعینی مک کم ورز بای استاسو دا دول ورز استاسو دا خوشحالی ورز استاو دا اختر ورز پا کم ٹیم کی وادا مقابلہ کو دا ساق پا ٹیم کی چی دیٹم کی خلق چکر مکر لزی با دی ورز بانی ٹول خلق چی دی روزی بار تا نو پا دی ورز بچنی ستا پا دربار کی بداغا کو اسمو مقابلہ کو فولا فرعون اس اوزت فرعون فجمع کیدہ مانا فجمع اہل کیدہ راجم کو خپل چل ما اہل چل کم انسانانو چی چل جوڑا اگر ٹھولا جمک ثم اتا بیرالی قال لهم موسیٰ اویل دیو تو موسیٰ علیہ السلام پوجین اولے گلو تا ساہران راجم کی ساہران راجم کلو بس مقابلہ شروع کی دو والا ویل دیو تو موسیٰ علیہ السلام ویلکم ہلاک شئی لا تفترو علی اللہ کذبا مو جوڑوی پا اللہ بانی دروغ تا سو دروغ جوڑوی پا اللہ بانی فیسعدکم پس بیخ بمو باسی بی عذاب ان پا عذاب سرا اللہ رب العالمین تا سو پا عذاب بانی ہلاک کی بیخ بمو بس وقد خواب و تخیص سر ناومید رے منا سوک ابترا دروغ کی ناکام دے او ناومید رے اغسوک چی دروغ جوڑ کری تا سو دروغ جوڑوی فتنازعو پس دیو چرے جگڑو کلام امرهم بکار خپل کې بینهم بخپل مې کې دوی چې اختلاف پای کو و اسر النجوه او پټک لجر کې لرم قالو دی ټول ویل ان هاذا نه یقینا دا دوه لسیران خام خاص ساحران دي جادوګران دي موسی علیہ السلام او هارون علیہ السلام دي دوه جادوګر دي یریدان غوالي ای یخرجاکم چې وباسی تاسو درام من ارضکم د سمک تاسو نه به سحر ما په سحر خپل سلام دی دا اراده ده چې تاسو دې مصر نه به سحر باندې وباسی و یذهب بطریقتکم المسلم و یذهب او بوزی دا دوالا بی طریقتی کم ختم کی او بوزی طریقہ ستاسو المثلا چو غورا او مخانی دا ستاسو دا غورا طریقہ دا ختم کی او مخانی دا زلد طریقہ ختم کی دیو دا ارادہ فا اجمع قید کم نراجمہ کی تاسو قید او چل تدبیر فل ثم اتو سب پا بیراشی سکون سکون وقد افلح اليوم پتخی سر کامیاب دینن رز من آسوک استالا چا غالب شو تی سو غالب شو اوچت شوند دا چرے کامیاب دی موسیٰ علیہ السلام رالی ساہرانم رال ساہران موسیٰ علیہ السلام تویل چی تا امسا غرزے کنا منگا امسا چرے وہ غرزو اما ان تلقی و اما ان نکون نحن الملقین قال موسیٰ علیہ السلام تویل بل القو بل کتا سوی غرزوی فا ادا حبالم ناگہان رسی دیو و عیسیوہم او امساگان دیو دی ساہران رسی و امساگان رولی او دی پیر عام بدر بر کدائی چرے وہ غرزوی ناگہان دیو دا رسی و امساگانی یخیل الیہ پو خیال کرا تلے شوی دیتا من سحریم دا سحر دیونا انہا تسا چیقنن دا مندی وین پا خلقو بانی نظر بندی وکل کرنا سحران امساگانی او رسی وغر دا خلقو دا خیال کرا تلے چیدہ چی دی دا مندی وی امارانی فا او دسا نو پس لکی ام پا او دسا فی نفسی ہی نو امندلا فی نفسی پس لکی موسیٰ علیہ السلام خی پتن یہ فاو جس پی نفس ہی خیوت موسیٰ نو پس دکی اومند لے موسیٰ علیہ السلام یہ رہا پس دکی چیدے یہ رہتے محسوس اکلالا چیدہ خور رسے ہم ساگان دیر ماران دی جوڑ شو قل نامنگو تو اللہ تخب میرے گا انکا انتا الاعلا یقنن تو تچیدے وچتی او تزورا وریم و القی او غرزوا ماہا و صفی امینی کا جستا پلاس کی ستا پلاس کی جدا کم ہم سار دا و غرزوا موسیٰ علیہ السلام ہم سار واغسر واغی و غرزوا لپری خودلا تلقب نو دین نونے اکلو ما حاس سنو چې دیو کړیو یو نونه یو کلو تیر کړ دیو چې دا کم هم ساګان وی ورسې ماران دی جوړ شو مثال سم چې خپل هم سفر خو دره گزار کړل و دې ټول یو نونه یو ټوله تیر کړ انما سنو یقینا هغه چې کړیو دی کید ساحرین هغه چل د ساحرانو کید ساحرانو ولا یفلح الساحر او نه کامیابیږي ساحر حيث اتام د کم نه چرش مقابله د معجزه کې چې د ساحر د چر نه کامیابیږي د مثال سره د سلام معجزه او هغه چې ساحرانو دی کید کې کامیاب نشو فوجا سحرتن اوغد در ساحران سجدن سیدا ان کی بی خیا ٹول اوغد در دی وکلا او ٹول چے ایمان راول قالو یلی آمنا برب هارون و موسی من ایمان راول دے پرب د هارون علیہ السلام پرب د موسی علیہ السلام دیو دا خارش ولم چدا سحر نہ دا معجزہ دا پیغمبر دی ولی
دیکھو ساحران دیو تو پتہ ہو چی دس غٹ سحر زمن دا ٹول سے ناکام کرن دانش. قال آمنتم له اچر پیراون پد خپل ساحران مائن دبا ورزی نہ دی قتل ناجائز دی ڈیر بدبخت نہ خلق اگی نچرے اللہ کتاب پاتی نشو باغیب سے مس پرمون جوڑ چاد موسیٰ علیہ السلام پیرم جوڑ چاد ابراہیم علیہ السلام و چاد سلیمان و داود علیہ السلام و چاد یوسف علیہ السلام دا خلق بلّہ لورزی دا چرے مسلمانان نہ کی دا غیر مسلم کی ادی قتلم نہ جائز دی حرام دی دی تو قتل نہیں دی صحیح وہ جدارا چی بدے کی دا کم خلق چی پکی دیو بزنانم بکی ارض بکی او بل چی دا کم کسان جی جوڑ کری دی انسان ذہن دبا دغه رنگ شکرونه راځي چې پیغمبران دي او انسان چې کله د قران د آیتونو لولي به ذهن دغه پیرمونه راځي چې اگر او اگر کنه ذهن د به شکل راځي دا دین اجتناب پکا دی کتری نه سي ساحره غوړي دل بی اختیار او چې موږ ایمان رولې پرب د هاو نو د موسی علی السلام فرعون به خپل دبا وچاو او ته ویل قال او ویل فرعون امنتم لو تاسو ایمان رولې در پرب تاسو موسی علی السلام ایمان رول قبل ان آدن لکم مگر دین جی اجازت درکم تاس مال اللہ اجازت نہ در کلو تاس ایمان راول انه یقینا دا موسی علیہ السلام لکبیرکم خام خاص تاس مشر دے الذي ہا علمکم سحر چ خود نے کرتا اس سحر دس تاس وے مشر استاد دا سحر تاس ر دنس دا کرے دے سحر چرے فلو قطع عنا پس خام خاص و پرے کما ایدیکم لا سن استاس و ارجلکم اخ پیس تاس من خلاف عدل بدل لو سل و اسلبنکم او خام خاص سلیکم تاس پی جو دوعی نخلی پسر دو کجورو کی پسر دو کجورو بانی با دیکن سولای کم پانسی باگو ولا تعلمون نو خام خاطا سو پوشی چی ایونا چی کم یو زمن نا اشد عذابا سخ عذاب والا دی و ابقا احش عذاب والا دی پی راون پر دی ساہرہ بانی دادا باو گلاو فساہران اغیجر مضبوط ایمان راو لزت کش قالو اویل اغی لن نؤثی رکام ہرگز من نو رکو تالا را علا ما پاس سبانی انا چم راغلی منتا من البینات رکار دلائلو نام ترنا دا د بیانات باندې ولذي او اغزات په ترنا چې مونږه پیدا کړیو یا وو څه دې معنا ولذي او قسم په اغزات باندې فترنا چې مونږه پیدا کړیو فقد پست فیصله کوا ما انت قاضین تنه فیصله کوونکې انما تقضي هذه الحیات الدنيا یقینا ته فیصله کې هذه الحیات الدنيا لدی جون دنیا لدی زی جون فیصله تکې د اخر فیصله نشکو ان امننا بربنا یقینا مونږ ایمان وروړې په خپل ربانی لیغفر لنا خطایانا جب پاچی بھرو من تزمند گناہ زمند خطایانو وما اگرہ تنام او اگا چتاب من زور کلے علی پاغیبانی من السحری میو یعنی یاد من اگا سحر دے تا چی بمانی کم زور کلو نگا سحرو واللہ اللہ خیر خیر و ابقام اللہ رب العالمین غور دے پا اعتبار دے بدلے سرا و ابقا واللہ رب العالمین ہمیشہ دے ہمیشہ عذاب والا دے ہمیشہ عذاب انسان انه من ياتي ربه ديك واستخوي برگ یقینا چا چرا توک لخ پر رب تک پر رب تراله مجرمن بدس حال کی جیسا دا انسان مجرمی فان له جهنم یقینا دی انسان لپاره جهنم دی لا يموت فيها دا انسان من ملکی کی بده جهنم کی جراحت حاصل کی ولا يحيى او دا انسان جوان دی چسپی دی والی ومن ياته مؤمنا ديك اس بشارت دی سوک چرا له الله رب العالمین دی بدس حال کی جدا مؤمنی بس دی ایمان بگی قد عمل الصالحات بتقيس عملو نیکلی نیک فولائک بدا کسان لهم الدرجات العلا دی و دپار درجی دی اوچ دی اوچ دی جنات عدن جی جنتون دا همش گری دی تجری بایی گی با من تحت الانهار لان دی داغی دا ونونا یا لان دی داغی دا بنگلونا نهرونا خالدین پی همیشه وسیگ بدی جنتون کی و ذالک جزا من تزکا و دا بدل دا اغا چال جزان پاک کلی دی سنا جزا من تزکا من الشرکی زان پاک کلی دی شرک نام اغا بدلنا ولقد اوحينا الى موسى بتقي سر وهكريم موسى عليه الصلاه والسلام تام ان اسر بعبادي اس پدے کی ہجرت موسى عليه الصلاه والسلام د بنی اسرائیل ذکر کیږي او پدے کی چدے ہلاکت د فرعون او داغه د قوم او داغه د لکر د قبطیانو ذکر کیږي او بتقي سم وهكريم موسى عليه الصلاه والسلام تر دې چ بوز زما بندگان فضرب لهم نو جوړ کر دیو د فارم او هر دیو د فار طریقن ولار فی البحر بدریا یبسن وچا لا تخاف چتنے کی دکن دلان دی کی درو دسنا درک من العدو تو ردی نیری کی دشمن ولان دی کی ولا تخشى او تو نیری کی دسنا من الغر کی دغر کی دل نغر کی دل خطر وند سرا نئی او دشمن دلان دی کی درو خطر وند سرا نئی
موسی علیہ الصلوۃ والسلام د شپې شپې چې د بنی اسرائیل له ځان سره ویسل هجرت یې کاو، په دې فرعون خبر شو، دغه عملان قبطین خبر شو، نو فرعون خپل پوجونه راجمع کړل بس روان شو. فأتبعهم پس روان شو دې وسې فرعون بجونو دې په خپل لښکرو سره سره د خپل لښکرو نه روان شو. فغشیهم هو فرعون او داخل کړي روسه روانې وي موسی علیہ السلام بنی اسرائیل مخکې روانو سو شعرا کې تفسیر راشي. فرعون او دغه لښکرې موسی علیہ الصلوۃ والسلام او بنی اسرائیلو ته ورسېدلې. بنی اسرائیل د دوی دا ایمان ډېر کمزور و، کله چې فرعون او دغه لښکرې ولیدې نو ویل انا لمدرکون، موږ خو دې لاندې کړلی شو. فرعون راورسېد، موسی علیہ السلام ورته ویل کلا ان معی ربی سیهدین، نه نه موږ نیو لاندې شو، زما سره خپل رب دې ماته بلاره. الله فرمایي چې فاوحینا الی موسی ان اضرب بعصاک البحر، موږ وایو کړل موسی علیہ السلام ته چې په امسا باندې دا دریاب ووهه، کله چې دریاب ووه نو فن فلقا فکانو کل فرن کالطود العظیم. هلته راځي تفصیل د واقعې. موسی علیہ السلام په امسا کې ډېرې فائدې پکې دام پکې پیدا وه، چې ګډې ووهله د هغې نه دولس چینې روانې شوې، دولس خاندانونه په دې وکړي، د هر خاندان د پاره ځان له چینه وه، دا پکې لویه فائده وه. چې بحر قلزم در ورسېد، الله ورته وویل چې په دې امسا باندې دا دریاب ووه، چې دریاب ووه نو په هغه کې چېرې دولس لارې وې، او هر یوه ډله چې په خپله لار باندې چېرې پورې وتل، بحر قلزم باندې اطرف ته پورې وتل. نو فرعون چې ورسېدلو، نو فرعون ظالم او خدا دعوا کړې وه کنه، وایي څه چې دی انا ربکم الاعلی، ستاسو اوچت رب زه یم، او هغه دا ویلي وو وهذه الانهار تجري من تحتي، د مصر دا نهرونه دا زما د حکم د لاندې روان دي، زما د واک د لاندې روان دي. نو کله چې د بحر قلزم در ورسېدو، نو اوس په دې باندې نه داخلیږي، نو خپلو اپوجینو ته ملامت کېږي قبطینو ځان ته، څنګه ته وایي چې زه د رب یم، دا ما روان کړي دي. موسی علیه السلام خو په لاړې پورې وته بن اسرائیل واوتل، دا خو ستا د واک د لاندې دی کنه، ته ودرو کنه چې موږ واوړو. نو د خپل شرم د وجه نه هغه چې بنی اسرائیل قبطین او په خپله چې وړې دنګل ټول الله رب العالمین په دې کې غرق. فغش یوم پس پټ لدی ولرا من الیم دریاو نه ما هغه غش یوم چې پټې کړل دي. و ادل فرعون او گمراه کو فرعون قومه، خپل قوم ما هداو هدایت ته ونه کو سمې لار نه ته ونه خودله. یا بنی اسرائیل لقد انجیناکم من عدوکم، اس پر کہ اللہ رب العالمین بنی اسرائیل تا خپل انعامات رایا دی، اے بنی اسرائیل اے اولاد یعقوب علیہ السلام، قد انجینا بتقی سلام نجات درکلی تا اس اخلاص ہم درکلی تا من عدوکم دشمن ساسو سنا وعد امد اس راجان بتوری الایمان درب دتور خی ونزلنا علیکم المن ومن غشیر نادی کلی بتا سبانی تربین وسلوا مدسان د انعامات امون ویلو کلو خری من طیبات ما د باز فاک اسنا رزنا کوم چمن در کړي تاسو یا د فاک اغه سنا چمن در کړي تاسو تان ولا تتغو فی او تاسو سرکشی مکوی پدې کې زیته مکوی پدې کې کتا سو پدې کې تغیانو کو نفیا هل علیکم نازل وشي بتا سبان غضب غضب زمان و من یهل او اغه سو چې لازل شو علیه باغمان غضب غضب زمان فقد هوانو یقینا اغه انسان تباه شو هلاک شو و ان لغفار لمن تاب دک وس ترغیب ورکه توبه تا او یقینا ز خام خا بخنه کو انکه ما اغه چا د توبه استلی دا و امن ایمان رول و عمل صالح نام علی کله نیک ثم اهتدى بشر په هدایت باندې روان دي مرګ په اندی ته بشر چې بخنه کوما ثم اهتدى ال الموت و ما اعجرك عن قومك يا موسى دا تذکر د بل نعمت بل نعمت را دي و ما اعجلك او چې په جلته ترا واست لرا عن قومك دا قوم ستانه موسی علی السلام د الله رب العالمین دیدار لاله سلویخت شوالتا سورۃ العرب کی ذکر شیو ووعدنا موسی 30 لیلۃ واتممناها بعشر فتم میقات ربه 40 لیلۃ وقال موسی لاخیه هارون اخلفنی فی قوم خپل نائب سوق مقرر کو هارون علیہ السلام چی اصلح ولا تتبع سبیل المسد خبر تو موسی علیہ السلام د اللہ دیدار لاله او سامیره رو لگے دلو موسی علیہ السلام د قوم د پاره یو جسد ولجول کی جوسه جوړ کلس خو اخر پر یو او ول داد موسی علیہ السلام الہ د غنه چي دي ير شوي د غچي د تور د تلې دو په تور کې ګرځي الہ دا دي. نو بس بنی اسرائیل ای کمزور عقیده والو بس هاون در السلام منکلو چې مکه وای دای بر پتا سیم ثانو کله شغل لیکن اغي چا جي بیترت خرابي نو بیترت وی خرابي رو لګي د لداغي عبادت شروع و ما اجلک او چش په تلواګ جلته را وسرو تعالی را عن قومک سار قوم نه یا موسی ای موسی علی السلام قال ویل موسی علیہ الصلوۃ والسلام هم اغی اولائی علی اثری دغه دی چې روان دي زما په نقش قدم باندې اغی زما په نقش قدم روان دي وعجلت الیک در دوی می خبرې جواب دی او په جلتی سره زر عالم تا ته ربی ارو زما لی تر دا دیر پاره تر راضی شو شارش قال الله وتویل فإنا قد فتنا یکنن منګه امتحان کړل د قومه کسب قوم ساقوم پیتنه کې چلی من بعد
دکارو سوسانم و عدل سامی و گمرہی ترابلی دیول سامیرین فرجع موسیٰ نو واپس شو موسیٰ علیہ السلام الی قومی خپل قوم دغت بانم په داسې حال کې چې غصه و اسپن او غمجن و. قال ویل موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام یا قومی اے زما قوم بنی اسرائیل الم یعیدکم آیا وعدن وکړی تاسو سلا ربکم رب ستاسو وعدن حسنا وعد خیستم وعدن حسنا دین ورات کم وعدلا وعده د جنت به اقرار کوم توحید زم بدر کتاب الله تعالی سره دا وعده نه وکړي خیسته وعده تاسو له بځی کتاب در کوم بای عمل اف طال علیکم العهد ای اوګدش کوله به تاسو باندې وعده هم لوت ام اردتم کنه اراده کړی تاسو ای یحل علیکم چې نازل شي په تاسو باندې غضب من ربکم غضب د طرف درف تاسو الله له باندې غضب نازل کی هلاکم کی فاخلفتم موعدی تاسو خلاف کو زما د وعده نه قالوا ویلی بنی اسرائیل ما اخلفنا موعدکم من خلاف نه لیکل استاد وادی نه بملک نه پخپل اختیار سره پخپل وقت ولکن هم من لیکن بارک لشیب من باندې اوزارن گناهونه من زینت القوم دو وجد قالو دو وجد من زینت القوم دو وجد زینت القوم باندې دو وجد قالو د قوم د فرعون نم په دی وجد من باندې گناهونه بارک لشیب فقذفناها نو من اوغرزول اغیل رم پسکه بدریاب کی فکذالک بزدارنگ القص سامری رواغسل اغیل چا سامری رواغسم فأخرج لهم نو أغتر رويستو ديو دفارا مانا جوڑي كورا ديو دفارا عيلا يو سخيم جسدا يو جسد و يو جسوا لهو خوار جدا غير پارا آواز و آواز بكاو فقالوا نو ديو يل هذا إلهكم دا إله استاسو ديو إله موسى و إله دا موسى عليه السلام ديم فنسيا نو موسى عليه السلام نقبل إله دا يرشوى يا إفريخي يا فنسيا سامري يو توحيدا سامري جدا توحيد دا يركو بريخود أفلا يرونم دا پی اللہ رب العالمین اسرت کی آئی دینو گوری اللہ یرجع الیہم جنش واپس کولا دیو تا قولا وینا داسخی ولا یملک لهم او اختیار نلری واک نلری دیو دفارا درن زرد دفکولو ولا نفعا او ند فیدی درسولو دا سنگ الہ کی دلیش دیو تا خبر نشو سولی درش دکولی فیدو تنشر سولی ولقد قال لهم هارون وز حون علیہ السلام داود درکی او تا خیص سر اویلی بنی اسرائیل تا حون علیہ السلام من قولو مخیر دینا یا قوم اقوم سما انما فتنتم يقرن امتحان نکلو شو پتا سمانی بیہی پدے سام ما اتخاذکم العیلا تا سمانی پتنک وغ زور شو امتحان وانی وکلو شو تاسو سونی بولو سرم و ان ربکم الرحمن و ان استاس الرحمن زادم فتبعون پس تا زما تابیداری کوی پس سکی فتبعون فی العمل عمل و اطیعوا امر تاس تابیداری کوی د کار زما و اطیعوا امر فی العقیدہ قالوا لی بنی اسرائیل لن نبرحم حشیونگا عبادی بانین آکی فینا عبادت کو ان کی من بچرے ہمیشہ ردی عبادت کو حتی یرجع الینا موسیٰ تردی پر جو واپس را جروگ من تو موسیٰ علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام رالے او اغچر خطاب کو دچا سر دہا ہون علیہ السلام سر قال ویل یا حارون اے حارون علیہ السلام ما من آکسی شنک لیتا لرام ایر ایتم کچتا ولدی ولردل چگمرا شوی ویدی گمرا ہی نیدی نبچ کول او الله دې وځ نه بل گمراهي نه ولنه منه کول الله تتبعن الله تتبعن ايته ما تابعداري نه کول اف عصي ام ايته خلاف کو د کار زمانه مخالفت دي کو زما ده کان قال اول هاون رسول الله ابن ام ايد مرزام مرد نسبت زګه کوي مرز کوي یادې چې در شفقت وخت کنه امور چې بچي باندې ډېر مې روبانه شفقت کوي ایدا مرزوا لا تاخذ بلی ہتی منی سگیر زمام منی سبیل خیتی بی گیر زمام ولا براس و نصر زمام ما دی گیر و سر نمنیس انی خشیت یقینا زیر دلما ان تقول دا چتب اوای فرقت فرق بنی اسرائیل چتا دلی جوڑی کلی دی بین بنی اسرائیل پمند بنی اسرائیل کی ولن ترقب قولی او تا چرے انتظار نہ نکلے او لحاظ نہ نکلے دی وینا زمام زما وینا او زما قول دری انتظار نه کړی د غیر حاضر نه کړی ته بنی اسرائیل کې ډلې جوړې کې تاسو نه ستګ موسی علیه السلام خطاب شروع کړی سامری سره قال او ویل موسی علیه السلام فما خطبک پس حال ستاولوی کار ستا یا سامری ای سامریا سره حال ستا به شرک به شرک ول دی شرک او خلق دا سخه جوړ قال او ویل سامری بسورتو زپو شیو ما بما فاسبری لم یمسرو به چې دینې دی پوښی پای سلام فقصد قبضه ما روا غسل يوم من اثر الرسول تابعداري در رسولنا جبريل عليه السلام نا او ياد نقش قدم در رسولنا فنبتها
فنبتها نماچره اوغر زول دغی موټی لرا پڅکی پدی ما اوغر زول لرا پدی اسخی کی او یشر ما اوغر زول تابیداری ما پر خود وکذالک او دغره کی سوالت دی نفس خشت کلو ما تنف زمان قال المسالم فذهب فاستزم فإن لك يقين سال فر فی الحیات بجن کی ان تقول دارج تبوای لا مساس مال لاس مراوی دس خلق دوی چ مال لاس مراوی دس فر عذاب و ان لك يقين سال فر موعدن زید وادی دلن تخلف او چی هرگز خلاف بن شگی دغین ساس و دغین مخالفت نش کی درے وانظر او اگر الى الهک ای الہ استاتم سچ کم الہ دغه تو گورا الذی اغسل تا تکر زید لوی علی فاغبان عاکفن عبادت کو ان کے اعتکاب کو ان کے غتو گورا لنحرقنو چ خام خام سیو اگے لرا ثم لنن صفنو بیا الوزو من اگے لرا فیلیا میں بدریاب کے نسبن پالو زول سرا و بیسی او ویرا بیشری بدریاب کے والو زو دست اگے الہ انما الہکم اللہ تکو دعوت توحید طرف تھا یقینا الہ سا حق دار بندگی سا سو اللہ دے الذی ہا ذات لا الہ چنشتر حق دار بندگی الا هو مگر دغ اللہ دے وسع كل شيء فراخ دے ہر یوشدا علم پر اعتبار علم سنا اللہ رب العالمین علم کا ہر یو شعر اگر کلے دے باغت فراخ دے کذالک نقص علیک من انباء ما قد سبق واستفریج کر کے پ واقعہ بانی او فائدہ واقعہ ذکر کے اب دی ایت کریمہ کی تشریح اور کے تبلیغ بانی کذالک دغرنگ نقص علیک من بیان و بتابانی من انباء ما خبرون دا اغسنا قد سبق چدیر شوی دی مکن وقد بتخسر آتینا کمندر کڑے تا تمل دن خپل طرف نہ ذکرن ذکر یاداش من اعرض عن ذکری ذکر نمرات سے قرآن یا وحی من اعرض عن ذکری من اعرض عن ذکری دیکھو صلاح رب العالمین تخویب ورکی پہ اعراض کا ولی صرف زدرو کی پہ اعراض من اعرض چاچے اعراض کو عنہ دی قرآن کریم نا فإنو یکنن دا انسان یحمل باری با یوم القیامت بوری دا قیامت ویزرن پیوٹے دا گناہ خالدین فی دولت تخویب دے ہمیشہ وہ اسی کی بدیک ہمیشہ وہی بدیک وسا الہم وسا بد لہم دیو دا پار یوم القیامت بورا دا قیامت حملن دا پیٹے یوم یون پگو بکمل بانی چ بکے بوک لشی پی سوری پش پہلے کی ونحشر المجرمین ہم براجم کو مجرمان لرا یوم ایدین پتہ ورت بانی زرقام من براجم کو خلسترگی او یا زرقان مانتگی او شنسترگی اس براجم کو یتخابتون بینهم پټ خبرې وکي په میس خپل کې او دی بوي الا بتم چې وخت نه تاسو نه تیر کړی تاسو الا عشر مگر لس ورځې د دنیا دام تاسو تیر کړی نور نه تیر کړی نحن اعلم من بويګو بما پاس باندې یقولون چې وای دی اذ یقول کل چې وای امثلهم خیر په دیو کې طریقه په حساب باندې کم چې ډیر خوياري په حساب او کې وای الا بتم وخت نه تیر کړی تاسو الا یوم مگر یو ورځ تیر کړی دام په دنیا کې ويسالونک عن الجبال دا اس بل تخویب دی او دی تو بوس کستانه بارہ د غرونو کې فقول تو ای پیغمبر ایان سپو ها وا بل زید لرا ربی رب زمان اسپن پالو زول سرام فیدروها پس پری بگی دی لرا قان میدان سب سفن هموار دزمه کې سره بالکل دزمه کې سره هموار د غرونه د بشری والو زید لا ترا فی اتبنی نی پدې کې ایوجن کغلیت مان کندا ولا ام تن نډې نډې رکې ازمه کې ولاد سیګی دسی به هموارش چې په دې کې به ډېره کوي نه چې یو ځای کې اوچتي او په دې کې به داسې نه چې یو ځای به کندی لکه کده ټوله به یو شان یو میدین به دا ورځ باندې یتبعون الداعیان دا خلک به ورپسې شي په داعی پسې لا عوج له لا عوجا چې نشته دی کګلی لهو مانا لهو په مانا د عنهو سره دی چې نه به یې کګېدل د هغې نه یو میدین یتبعون الداعیا په دې آیت کریمه کې دوه معنی دي یو معنی دا چې په دغه ورځ به ورپسې شي خلک بلون کی بسے مراد اسرافیل علیہ السلام دی اسرافیل علیہ السلام مشپیلو وین خلق و بھائی بسور روانش دی معنی بدے کہ دانا چی بدا غرز ور بسے بش خلق پا بلون کی خپل بسے مراد تی مشر دا قوم دے چی انسان با دنیا کی بچا بس روانو چا اقتدائی کولا نو پورا دا قیامت دم باغا بسی چیرے ور روانش و خشعاتی الاساتوم او عاجز بشی وازنا لرحمانی دا فارد رحمان ذاتام فلا تسمع پست بناوری الا همس مگر کشار د خپو هیڅ بنور ناوری صرف د خپو کشار یو مې دین پتا ورځ باندې لا تنفع شفاعت او پیدا بونه ورکه شفارش شفاعت کول الا من اذن له الرحمن مگر اغه چاته چې اجازه دو کې اغه ته رحمان ذات ورضی له او راضی شو اې دا غیر فار قولن فوینم یو مې دین لا تنفع شفاعه په دې کې انتو مانی دي یو ماندار چې یو مې دین لا تنفع شفاعت احد الا شفاعت من اذن له الرحمن په دغه ورځ باندې پیدا بنور کې شفاعت اس یو تن دا مگر شفاعت د هغه چا پیدا ورکې چې الله رب العالمین ول اجازه ورکې دوی معنی دا
یوم عید اللہ تنفع شفاعت لأحد تغور ازبانی فیدہ بنور کے شفاعت دفار دیوتن الا لمن ادن له الرحمن مگر اغه چال فر پیداور کی چاغت ایجاد کله رحمان وردی له او راضی شوی داغه فر قولن فینا یعلم دا دلیل د مکو ذکر کی بده کی یعلم الله پوی کی ما پاسمانیم الله رب العالمین پوی کی ما پاسبان بین ایدیم شر دیو نمخ کی دیو او ما پاسبان خر پون جر دیو نرس دیم ولا یحیتون یحات نشکول به پد سران نشرا گرول دئی بہیر میں بہی علم بہی پدے سرا ولا یحیطون او دئی نشرا کے رول بہی علم پدے سرا علم کی دارس پہ علم کی چلے نشرا کے رول وعانت الوجوہ او عاجز بشمخنا للحی القیوم اگر ہمیشہ جو اندی ذات او نظام چلے ان کی تام وقد خواب تقیسر نا امید بچی او نا امید بچی ناکام بشی مناسو حمل زنمن چبار کلی زنمان شرک ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن ذلك الله بشارته ومن يعمل او چاچ عملك من الصالحات ذنيكنا وهو مؤمن بدس حال کی ایمان لرن کی مؤمن ہونے کا اعمال کی فلا يخاف پس دے بنی رگی ظلمن ذیاتنا ولا هزما او ندکمنا ذیاتنا بس کی چ دی انسان مناونه کری دی داخل ذیاتی بدین بنی رگی او ندکمی دنے کون دین بنی رگی وكذلك انزلنا قرانا عربيا ذکو صلی رب العالمین ترغیب کی قران کریم تا او دغه رنگی من نازل کله دی لره قرانن قران عربیا عربی جبی والا واضح مضمون والا وصرفنا فیه او مون بیان کړي بده قران کې من الوعید دو وعیدنا دیره خبرې مکی دی وعیدات پکې لعلهم یتقون دیر پرج دا خلق ویریګ د الله روزانو صادق دی شرک نه تقوا بزان کړه ولی او یحدث لهم یا پیدا کړي دیو د فار ذکرن ذکرم پیدا کړي دیو د فار یاداش نصیحت غستل فتعالى الله الملك الحق دك داور توحيد فسجد الله رب العالمين چ بادشاہ دے حق ولا تعجل او تو جلتی مکوا بالقران بقران کریم سلام من قبل ان يقضى مكر دينا چ پورک لشی الیک تا تا وحیه وحی رضی قران وقل او يا ربي رب سما زدني زيد كمال را علما علما او ولا تنسى علم داوي ولقد عهدنا الى ادم من قبل وس واقع ادم علیہ السلام ذکر کئ د پار د زان ساترو د نسیان تب کے مقصد دے اب دیکھ ابتلا ذکر کی کہ آدم علیہ السلام اب تقیر سلام انکل کو حکم کلے آدم علیہ السلام تو من قبل مکہ رہ دینا فنسی نو اغنا یرش ولم نجد لو او من نو من نکلے دا آدم علیہ السلام دا پارا عزم انکل قص لکا ارادا و اذ کنا للملائکۃ اسجدوا دا تفصیل واقع دے او یاد کے وکلا چ منگوی الملائکۃ تا سیدہ و کہ آدم علیہ السلام تا نو غیش سیدہ وکلا الا ابلیس مگر ابلیس و نکلا ابا انکار وکو فقلنا بسوی المنگا یا آدم اے آدم علیہ السلام ان هذا يكن دا ابلیس عدو لك دشمن دے سارے فارا ولی زوجک او سارے بیوی دے فارا فلا یخرجنکما پس اور نبا ستا سو دوال لرا مل جنت دے جنتنا فتخا کتر جنت وی سلی نو فتخ نو تکلیف کیو پریو زئی ان لك یکن سار پرم پرتی اللہ تجوع پی ادار جتب نو گے کی پدی کی ولا تعرا او نو بشدے بربنڈے گی نو بلغل کی گی وانک بشک تو لا تزم او پیہ نبت گے کی گی جنت ولا تھا او بد گی فوسوس الی شیطان او توسو او ولد شیطان قال شیطان او تو الی ادم اے ادم علیہ السلام هل ادلک ایز خودن انکم تاتم على شجرۃ الخلد ون ده همیش گریم و ملک او بادشاہی لا الہ جنب زگی دو تنخم چ داغینہ تو خورا کو کی متوجری ہمیشہ په جنت کې اوسېږي او د سی بادشاہي الله دې کینه وړي دوه فعلامانو ټول خورا کو دی ونه فرت له ما کار شو دوالو اسوالو سورۃ الاعراف کې درشو چې فلم ماذا قشرت بدلهما سوءاتهما وطبق او دوالو شروع شو یخ سپانه چې نخلول علی ما په خپل بدنون په خپل ځانو بسې می ورکل جنت پانه د جنت جنت پانه دای په ځان بسې وی بسره برمون واسا ادم واسا اسیا ادم عمر اسلام ربو د خپل رب نه مال د خپل الله رب العالمین د حکم نه خلاف حکم فغوا نو ادم علی الصلاه والسلام محروم شو د خپل مقصد نه او یا لم یصب ما اراده و نرسیدو هغه څه چې را دې کړو دینه چې محروم شو ثم اجتباه به غور کو دل را ربه رب د فتاب علیه نو مهربانی وکړه بده باندې و هدام او په هدایت باندې کلک کوم قال الله ول اهو تا کوشی من هر دي جنتنا جميعا طول بعدكم با استاسنا لبعض ان فرد بعض و دشمنان بين
فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ بِسَكَرَةٍ تَسْتَرَاشِي مِنْ نِزْمَارَ طَرَفْنَا هُدًى هِدَايَةً فَمَنِ اتَّبَعَ پَچَا چِ تَابِدارِ وَكْلَا هُدَايَ زَمَارَ هِدَايَةً فَلَا يَدِلُّ نُذِبَنُ گُمْرَاہ کِيگِ بِسَكِي فَدُنْيَا کِي وَلَا يَشْقَى أَوْ نَبَدِ بَدْبَخْتَ کِيگِ بِسَكِي پَآخِرَت کِي فَلَا يَدِلُّ فِي الدُّنْيَا وَلَا يَشْقَى فِي الْآخِرَةِ وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا دِکو سَلَا تَخْوِيبُ خُرَوِي وَرْكَي چالا اغي انسانانو چاغي راز کي تو قرآن نا ومن اعرض او چاچ اعراض کو عن ذکر زما د ذکر نام د ذکر نام مراد وہی او قران کریم د چاله قران کریم نه اعراض کو فان لو بسکنن د انسان لپاره معیشتا دن کام در پر ب جونی لن تنگ ونحشره امم با حشر کو د یوم القیامت پورې د قیامت اعما په دسه حال کې جدی بی دلیل لون بی لون بی معنی بی دلیل بی لون بی را پور تو قال دو رب رب سما لما حشرتني سو جنتا پور تک نمز اعمالون وقد كنت بتخير سرو مز بصيرن دنيا دنيا کے خمال اد اس پر اخرت کے زڑون را پورتش قال الله بو تو كذلك دغرنگ اتت کا آیاتنا باغلی اتا دس من آیات فنسی تہ تا ير کلا غیل رو پی خری وا غیل رام تا دغین احراز کرے پری خوری دیو ير کلی دیو وكذلك اليوم دغرنگین وزن وكذلك دغرنگ تو اليوم نن وز وكذلك اليوم دغرنگین نن وز تنسا تب پر خودرے شپ جہنم کی د غفلت دو جنا پر خودرے وش وکذالک نجزی من اسرفان دی آیت کریمہ کی تخویب خروی دے وکذالک دغرنگ نجزی من بدل اور کو من اسرفان اگر چا د چاغ زیتے کلے بس کی پ عقیدہ کی یا زیتے کلے پی دخول شہوات کو دنیا کے شہوات کو داخل شوی ولم یؤمن بآیات ربی ایمان نلری آیاتن د قرآن ولا عذاب الاخره خامخ عذاب الاخره اشد ډیر سخت او ابقا همیشه دیم افلم يهدي لهم كم اهلكنا افلم يهدي لهم دغه صلاه ته په دنیاوی ورکې افلم يهدي لهم اينه د کار شوی دی خلکو ته كم اهلكنا چې څومره موږ هلاک کړي یا ډیر هلاک کړي موږ قبل هم مکه لدیونا من القرون اذ فیلونا يمشون چې دی ګرځي ورځي فی مساکن بزین دو سیدل دایک ان فی ذلک یکنم پتی کی لا آیات خام خاڑی نخی دی دل دلائی دی لئول انو ها دفارد خوان دانو دا عقلنون ولو لا کلمت سبقت من ربکا دینا اس دا ہر عزو چرے دفع کی او حکمت ذکر کی دا پیغمبران درا لے گلو ولو لا کلمت او کچر نوے کلمہ پی سلام سبقت من ربکا چمک شوی دا طرف دا ربستانا لکان دا نظام نخام خوابوی عذاب لازم و اجل مسمى دا د اولاد نن داخل له او چر نوې نټه مقرره نو خامخه عذاب لازم دی ونه الله عذاب روسته وي فصبر علی ما یقولون پدې کو صلی الله تسلی ور کې پیغمبر تا بنزو کارون سره یو فصبر صبر کوا اول علی ما پاسمان یقولون چې دی وای دویم وسبح او تسبیح وایا بحمد ربک په صفاتونو او پاکوالی د خپل رب سره په حمدو د خپل رب سره قبل طلوع الشمس مکه درا خطر دل مرنا وقبل غروبها ومکه در پرمتر دل مرنا قبل طلوع الشمس بدی اشاره ده سحر مونتا وقبل غروب بدی اشاره د ماجر مونتا ومن انا الليل ودا تراب د شپینا فسبح تسبيح واي واطراب النهر تر دورنا لعلك تبدا در پرجت خوشال شیم بدی ایت کریمه کی پنزو وړ مونږ د اشاره ده وقبل طلوع الشمس کی سحر مونتا او قبل غروبها کی د ماجر مونتا امین انا الیل پدې کې دماسخوتن مونته او دماخام مونته او اطراف النهار پدې کې د سحر او دمازی ماسخوتن مونته ټول مونږونه پدې کې چې لري او اطراف النهار پدې کې دماسخوتن مونته ټول مونږونه پدې کې چې لري اشاره او د شوی دا ولا تمدن عینیک پدې کې تزهید د دنیا دې او درې مودیر کېږي ولا تمدن نو موږ دوا تم عینای عیناک عینای خپل سترګې یاما حغت ستامتا نبی چکم پیدی ورکلی پائی سرام ازواج منهم قسم قسم مالداران ردیونا زہرت الحیات دنیا سامان او دول جند دنیا لنفتنا من دے فارا چمنگا امتحانو کو پدیو بانی فی پدی کیم ورزق ربکا ورزق درفستا خیرون غردیم و ابقاو ہمیشہ دیم درزق نمراد یا خو جنت تیم یا ردی نمراد حلال مال لیدہ چلے غردیو ہمیشہ دیم و امر اہلکا دا نور آداب دی پیغمبر تا سلورم آداب وامر اهلك او حكم كو خپل اهل تبي صلات بمنس كول سلام واستبر عليها او زان كلك بدي باني دا پينزم ادب لا نسالك من نقول سان رزق اندري زقم نقول سان رزق معنا
نہ لازم بتابن استاری رقم نہ نمنگا نرزقو کاری رزق در کو تا تام ولا عاقبت و خیستان جام و خیر انجام للتقوى لفرض متقین تقوا والا دے تقوا دے من تق اهل التقوى وقالوا لولا ياتينا بايه من ربهم دیکھو صلاح رب العالمین زجر ہو کے بطلب دموع جی زیبانے کم جلی طلب کی وقالو اوائی دی لولا ایتینا ولی راتنا کی دا پیغمبر منتا بی آیتن ویو موجزی سرامی ربی طرفا درب زدنا کب چمنگ غوالو دس موجزا ولی نرولی اولم تأتیهم بینات فی صحیل اولا دائی جواب دی اولم تأتیم او آیا نور آغلی دیو تا بینات مام کارا موجزا و کارا دلیل ما فی الصحف الاولى اجب کتابونو اولنوکی دان دا ته نو راغلی یو چرې ونه من نو عذاب مکنو خلق لو ورغلی دیو ما عذاب ورغلیش کلا ای راول ولو ان اهلکناهم دک می حکمت دی رسول رسول ولو ان اهلکناهم او چرې من هلاک کلی وی دیو لرم بی عذاب با عذاب سرا من قبله مکه در علی ګلو د پیغمبر نام سورۃ القصص 47 آیت کریمه کیندا وړه ذکر دا کړه پیغمبر در علی ګل نمک من داخلک هلال کلی وی هلاک کلی وی لقالوا خام خادی بھویل ربنا ارب سمنگام لولا ارسد تیلینا رسولن ولی نرا لگلو تامن تیو پیغمبر رسول فنت تبیا چون تابیداری کلیوے آیات کا سر ایتنون من قبل ان ندی اللہ مکی کردی چی من زریل شو ونخ زمونگو شرمگوم مکی زمند زریل کی درو او مکی زمند شرمی درو نام من چلی داخل پیغمبر تابیداری بکلیوی قلو توائی پیغمبرام کلون ہر یوم تربی سنی انتظار کون کے لئے ہر یو کس پتاس کی انتظار کو ان کے لئے پتربسو پستاسو انتظار کوئیم پستا علمونا پزر دے چتاسو بوشی من پا آچا بانی اصحاب السرات سویین چاگی دی خواندان دلار برابری ومن احترا سوک دی ہدایت ورابا دی چھول بانی بتاسو بوشی سورت الانبیاء سورت الانبیاء دا مکی سورت تے پتردیب دی قرآن کریم کی دا یو اشتم نمبر سورت تے اپو نزول کی دا تریت تر نمبر درے اویائیم نمبر سورت تے سورۃ الانبیاء دا نازل شوی ہے پس سورۃ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سورۃ ابراہیم نے بعد نازل شوی رب د سورۃ الانبیاء د مخکی سورۃ طه سره په سو طریقو سره دی اول رب دې مبصرین د علی کله دی چې مخکی سورۃ کې الله رب العالمین واقعات موسی علیہ الصلوۃ والسلام ذکر کړل تفصیلا دې سورۃ کې الله رب العالمین نور واقعات ذکر کئی مقصد پکے سدے التشجیع علی الدعوہ دا کیلوی مقصد دے دوی میں طریقے سربت دا دے کہ مکی صورت کے اللہ رب العالمین عدید موسیٰ علیہ السلام ذکر کو دی صورت کے اللہ رب العالمین عبدیت دا نور انبیاء و نور پیغمبرانو ذکر کئی دوی میں طریقے سربت دا دے کہ مکی صورت کے اللہ رب العالمین احوال دا قیامت ذکر کلو احوال دا قیامت دی صورت کے رب العالمین دا قیامت نزدے والے ذکر کئی دی اول آیات کی چی اقترب للناس دا وہ دی صورت دا تذکیر الغافلین من التوحید ہم خلق چی دا توحید نغافل دی اغیلہ تذکیر بی وجوہ ان خمس پینزو وجوہات سا اغیلہ چی دا تذکیر ورکی اب دی کہ اللہ رب العالمین اکرام دا انبیاء ذکر کئی رسل دہانا اب دی کہ نبی دا شرک دعا دا احوال دا انبیاء و سر خلاصہ دی صورت دار جب دی صورت کی پینز باب ہوئی اولنے باب دی سم آیات پوری دی درم باب دی شم آیات پوری دی درم باب دی التالیس آیات پوری دی سلورم باب دی چورن میں آیات پوری دی باب دی آخر دی صورت پوری دی اوی اول صورت پاولا کہ اللہ رب العالمین تخویب خرائی ورکیم او مراتب گرکی دی مخلوق دی غفلت اور اس اللہ رب العالمین دی منکرین کم خلچ انکار کی رسالت دی پیغمبر نا دا غشپگ الزامونا دا چرے پیغمبر بانی ذکر کی بیا اللہ رب العالمین زجر کے اگر انسانان تو چرے توحید اور رسالت نے انکار کی بے رس جواب دے اس سوال لے بیا اللہ رب العالمین ترغیب ورکی قرآن کریم تا بیا اللہ تخویب دنیاوی ورکی اگر انسانان تو چرے ذکر نا انکار کی بسم اللہ خاص پہ امداد دنم دلہ الرحمن دس اللہ چی زیاد رحم کون کے دے الرحیم دس اللہ چی ہمیشہ رحم کون کے دے شروع کن اقترب للناس دیر نزدی را لے خلقتا حسابهم حساب دے خلقو حساب دے خلقو سر قیامت دوتا نزدی را لے وهم فی غفلت او دے غفلت کی دی معرضون اعراض کون کے دی ما یتیم من دکن دیکھ زجر دے پہ اعراض کون لوگ قرآن نرازی دیو
غفلت کی دیس نہ دیو وا اثر النجوا اپڑا کلا جرگا الذين كسانوا ظلم مجرم کلیم هل هذا جنيدا الى بشر مثلكم دشفق پتی ولگو جنيدا مگر انسان دستاس بشان افتاتون السحرام ایتاس قبل و جادو لرام تب دیم بدل جادو گر دی وانتم تسرون وحال لارشتا سوینین قال ویل پیغمبر ربی رب زما یعلم القول پیجن وینا لرفی السماء پاسمان کی ولو دی بزمکین وهو السميع الله رب العالمين اوريدن کے ذات العليم هو دے پار سبانے بل قالوا اضغاث احلام بل ابترام دای بل اعتراض بلکہ دا بلکہ دی وای اضغاث احلام دا قران کریم گڈ وڈ خوب ندیم بل ابتراہ دای بل اعتراض بلکہ دا قران کریم ادھر زان نجول کرے دین بل هو شاعر بلکہ دا پیغمبر و دا شاعر دی دا قران شعر دی شعر نو فلیاتنا فسراد من دا بیات معجزام طيب السؤال كما ارسل الاولون لك سرنگ چری گری شو مکنو خلو من دی راول یو معجزہ كما ارسل الاولون لك سرنگ چی لگلی شو مکنو خلق مکنو خلق لگلی شو اغه معجزات رولی دس معجزات وی دام راولی ما امنت قبل من قريه اهلكناها كلا ذرو انسانان تا چر توحید او رسالت نه انکار ک او دا جواب دی د مکی سوال ما امرت ایمان نور وړه قبل او مکر دیونه من قريه یو کلی والام اهلکنا چې موږ هلاک کړو هغې لره مع کثرت المعجزات ډېر معجزات ته راغلي هغوی ایمان نه وروړې د هغې سره موږ هلاک کړو افهم یؤمنون آی دی ایمان نه وړو چې له معجزه راشي نه وما ارسلنا قبلک الا رجالا نوحی دیکھی جواب دی شبه دی شبه دا چې ته پیغمبر نه ځکه چې ته سړی ته انسان یې پیغمبر چې دی انسان نه ملک دی جواب وما ارسلنا قبلک من دې لري ګری مکه سانه الا رجالا مگر سړی نوحی الیہم جو منگ وحی کول آغی تام نوحی الیہم دیتا حکایت دا حالی ماضی ویلے کی منگ آغی تو وحی کولا فسألو اہل دکر پستاو تو پوسو کی دا علماء ہونا اہل دکر دی مستاو سو دی اہل کتاب دیو انتو پوسو کی ان کن تم لا تعلمون کچری تاسو نو پوئے گئیم وما جعلناهم جسد اللہ اکولون تو عامام دار دیو دا بل سوال جواب دے دی وی شرک دا فی غمبر دن خوراک ولے کئی او دے جواب وما جعلنا امنگ نو ورزو لدی پیغمبران لکم جمع کی دیر شوی جسدن جو سے لا یکولون طعام چن خوری خوراک لران دے وے دا پیغمبر نے بدمان مرگ سنگ راجی جواب وما کانوا خالدین او نو کلی پیغمبران پیشو سی دن کی نو مکی پیغمبران اغم چڑیو گدا سلے دن سنگ ولی تاسو انکار کوئی مکنی پیغمبران اغی بن خوراک کاو نو گدا خوراکو کی نو خوراک ولا نبوت سره منافی دی مکنی پیغمبران اغم تیرے ہمیشہ بو دنیا نو سیدل کدی پیغمبر پیغمبر باندې مرګ راځي دام چیرې دلیل د عدم نبوت ردن نه کنه چې دا بینه د پیغمبر نه دي ثم صدقناهم الوعد د کې تسلی ورکړي پیغمبر او سره تخویف نه منکرین به موږ رښتیا کړل دي سره وعده او وعده سوا وعده د نجات مؤمنانو او د هر کفرانو به موږ رښتیا کړل دي سره وعده باندې نو پس نجات وکړو موږ د پیغمبرانو ته په من اواز چاته نشاو چې موږ ته جبدي ایمان راوړو وعلقنا المسرفين وهلاك لمن اغى اسراف كون گلران كما خلق خبر لمن لقد انزلنا اليكم كتابا ديك الله رب العالمين تقريبا القران تا او دار بل سوال جواب دي اسال الله لغي وي افتق دون السحر تاسو قبل وي سحر لا جواب دي لقد انزلنا بتقير من ذلك الانسان تقريبا ديك ركم يا داش تاسو دي نسان سال دي افلا تقرون ايتا وقن لري عقن اندالي وکم قسمنا من قرية كان ظالما ديك الله تخويب دنيوي ور کوي اغه انسانانو چې اغه اعتراض کوي قران نه او یاس کې ذکر نه وکم قسمنا ډیر هلاك کړي موږ غامي قرية نه پیونه كان ظالما چې هغه درم کوونکي وان شانم په کلې بعد هر سراغ نه قوم اخرين بل قوم فلما احسوا باسنا ديك تخويب دنيوي فلما احسوا هر کله چې دیو محسوس کو باسنا عذاب زمنګا لعلكم تسألون
قالوا وایدی ویلنا ہلاکت دے مگر انا کنا ظالمین یقینون ہم ظلم کو ان کی شرکم کا فما زالت تلک دعواهم پس ہمیشہ او دغا فریاد داغی حتی جعلنہم تر دے پورے چمون اگر زول اغی لرا حسویدن لوکلے شوی خامدین پر مخبراتم وما خلقنا السماء والارض دین دویم باب 30 آیات پوری دیکھ اللہ رب العالمین دلیل عقلی ذکر کئی بتوید وما خلقنا السماء او من ندے پیدا کل اسمان والارض نظمکا وما بینما آس جمعین اسمان نظمکا کی دیل آئی بین عبس او بی پیدیم لو اردنا کچھر من ارادک کچھر من اتروے ان نتخدا چمونگو نسو لہوان مشغولتیا لتخدناو من لدن خام خام مونگو نیولوی اغیل ردخ پل زاسران ان کو نا فائل یقین نمونگوگیم بل نقضی بل کی مونگو روزارو بالحق حق لرا الباطل باطل بانیم مونگا بحق بانی بحق سر چرے باطل ولو بایت مغوهو بس دا حق چرے دماغی زخمی کی دا چار باطل باطل بدی سر خدر چرے فیدا ہوا ناگہان دا باطل زاہی کن ختمی دن کئیم ولکم الویلو ساد پر حراکت دے مما دا حسنا تسیپونا چتا سی بیانوئیم ولہو من فی السماوات والارض دا بل دلیل عقلی دا مختصر دا ملائکو نا او خاص اللہ را فراؤن سودیش بس ماؤنی کی دو بس مگا کی دی ومن اواسو گئین دو جا اللہ سر دین لا استقبرون اغیلوی نکی عن عبارتی دا عبارت دا اللہ نام ولا استحصرون او اغیش دا سستی نکی دا اللہ پا عبارت بلکی یفعلون ما یمرون یسبحون اللیل دی تسبیح وائی دشپی والنہار دو رزی لا یبترون نستر کیگیم امیت تخدو آلہم دیکھ اللہ صدر کی مشرکان در اغی بشرک امیت تخدو آئی دین یولی دی آلہتا آلہا من الارض ازمکنام وهم ينشرون چی دی دوبارہ جن دی کولیشیم وهم ينشرون چی دی دوبارہ جن کولیش یعنی نور خلی دوبارہ جن دی کولیشیم نیشی کولی لو کان فی ما آلیا دیکھ رد دی بشرکو کچھ ویب دی ازمک و اسماؤن کی آلیہ دن دیر آلیہ ہم اللہ خیر دلانا لفسرت خام خام دا زمکی او دا اسماؤنون نظام بچرے بڑے خراب والے رادہ پاسر شوئے فسبحان اللہ پس پاک دے اللہ رب العرش رب العرش دے عمبا دا سنہ یوسکون جدے بیانے دا غین پاک دے لا یسألو دا نور سپادی دا اللہ لا یسألو تو پوس نشکے دے عمبا دا سبارکی یفعلو چا اللہ کی وہم یسألو نا دیونا تو پوس کے دے لیشدے سکے امیت تخدو من دونی ہی آلی دا بلزا جدے آئی دیونی ولی دی سواد اللہ نا آلی حتم دیر آلی ہم قلو تو اے پیغمبر آہا تو راولی برہانکم مضبوط دری ساسون ہا دا ذکر من معیام ہا دا کی اشارت توید تا ہا دا التوحید ذکر من معیام یاداشت دا اغچا جزما سر دی پند دا اغچا جزما سر و ذکر من قبر یاداشت دا اغچا جمخ کی زمانی تیر شوی دی بل اکثر ہم بگی زیاد دیونا لا یعلمون الحق نپی جنی حق لرا فهم بس دی موردون اعراض کون کی دی اعراض کی دی سنہ دی ذکرنا وما ارسلنا قبل کمیر رسول دیکھ اللہ رب العالمین حکمت ذکر پیغمبران درالے گلو اپو دیکھ دلیل نقلی اجمالی دی دا انبیاء و دا ملائکون سوانے پہ توحید اللہ وما ارسلنا من ندرا لگلی من قبل مکستان میں رسول و پیغمبر اللہ روحی علم اگر منگو حکا و لاغتا انہو لا الہ الا انا فعبدون خبری چنشتر اقدار دا بندگی مغزی ما فعبدون سما بندگی وکی وقالو اتخذ الرحمن ولدان دے آیت کریمہ کی رد کی مشرکین بالملائکہ بانے دے وائی چنی ولد رحمان ذات ولدن بچے رحمان ذات ولد نیولے بچے نیولے سبحان دا پی رد دے پاک دے اللہ رب العالمین دے بچی دے نیولے اللہ رب رضا من نشتر بچی بل عبادن بلکی بندگان نے مکرمون چاہی عزت من کلیشوی دیم لا اسبقونہو لا اسبقونہو دے مکیوالے نشکوالے بالقول پی وینا سرم چاند دا اللہ رب العالمین نا وینا سر مکیوالے نشکوالے دا ملائک وهم او دے بی امری پر حکم دا اللہ یعملون عمل کئی چا اللہ دا سوئی نفاقی بانے عمل یعلو ما بین ایدیہم دا بل دلیل پر عجل اپا عدیت ملائکو بانے یعلمو اللہ کوئی گی ما پاس بانے بین ایدیہم جمخ کر دیو ندی وما پاس بانے خلپ ہوں جر دیو نرسو دیم وعیش پر عمل دیو عیش اولی اللہ لمن ارتضا مگر دا اغا چار فرش دا اللہ خوش وهم او دی من خشیتی ہی وری دا یرد اللہ نا دا خشیت اللہ نا مشبقون دی حبت زد دی پر حبت کی دی ومن یقول منهم انی الام دی کس تخویب اخرى ومن یقول چاہ چویل سوچ چوائی من ہم ندیونا انی الہن چی یقنن زی الہی من دونی سواد اللہ نام کذالک نجزی پس دغا بددو مندتا جہنم جہنم داولا چیر جی بددو کذالک دغرنگی نجزی زوالی من ام بددو رکو زالی مانو تا اونی راللذین کفرو ان السماوات دی ندرین باب دی التالی سایت پوری دی آیت کریمہ کی سلور دلائل اقلیہ ذکر شوید پہ توحید دا اللہ بانے اور اس نور آیتوں نے کنور دلائل دی کر دی
اول میر اللہ دن آئین گریا کسان کپر جکو برے کر لے دین ان السماوات والارض شقن اسمان نوز مقام کان تارت کن دا دوالو ون ففتقنا و اسکولاو کل منگا غیل رام دا بنو غلاو بلو و جعنا مرزولی دا یو دلیل شو بل دلیل چا منگا زولی من المائی دو بودن و پینا کل شین هاری و شیحی جوان منگا زولی دینا افلا یؤمنون آید ایمان راولین و جعنا دا بل دلیل او منگا زولی فی الاؤد بزمک کی رواسی مضبوط غرونا ان تمید بیهم دیر پارا چی دا زمک گڑا وڑا ہونا خوزی بودی وانیم و جعنا فی جاجا دا بل دلیل او منگا زولی فی اعود بزمک کی جاجا سبلام کولا اولاریم لعلهم یحترون دیر پر جدا خلق پدی سرام ہدایت حاضر کی خور مقصدون تو ورسی و جعنا السما سقفا محفوظا دا بل دلیل اقلی بتوحید اللہ او منگا زولی اسمان سقفا چت محفوظا محفوظهم محفوظ دستنا در آفیدلونا و هم او دی دی چیر سورت الحج پین سر آیت کریمہ کی تشریح دست براش و هم او دی عن آیاتی دن خود اللہ و دلائیو دلالا معلیدون اعراسون کی دن و هو اللذی خلق اللہ اللہ دا بل دلیل اقلی بتوحید دلالا و اللہ ذات تی چی پیدا کرے دشپا و النہار و رزو الشمس و المر و المر اسو مئی کل لنٹول ہر یو فی فلکن پخپل مدار کی اسبحون لامبوئیم و ما جعلنا لبشر من قبلك الخلد پدی کی تسلی دا پیغمبر تا او زجر بکور کی اگر انسانان تا چاگی انکار پیغمبر در رسالت نا پیغمبر نبی نمائی و ما جعلنا من ندگر زولی لبشر ان دفار دیو انسان من قبل کا مکی سانا الخلد ہمیش کی اوارے مکی جسم را انسانان تیر شوی دا غیو انسان دا غر پر من دانے دا گر زولی بجی دنیا کی با ہمیشہ جوان دے افا ایم میتن و آئے کتا مل شولی فهم الخالدون پس دے بچے دے ہمیشہ اسی دا استفہام انکاری دنانا دے چرے ہمیشہ نشو اسے دے مملکی کل نفس ذائقۃ الموت ہر یو نفس دا نفس نہ مراد دی روح ہے دے ہر نفس چرے ذائقۃ الموت سکون کے دمرگ دے و نبلوکم ام امتحان کو بتا سبانی بشر عذاب سر اول خیر او بخیر سلام فتنہ تن نفار دی امتحان عذاب نہ دبان رو لو خیسہ حالات دبان رو بدی امتحان و الی نو خاص من تر جعون تا سرا گر دے دل شی دفار دی حساب کتاب و اذا راک الذین کفروا دیکھو صلاح رب العالمین زجر کہ انسانان تو چ پیغمبران بس استہزاء کی کله چې تا وینا کسان چې کوبره کله دی ایت تخویدونه کام دین نسی تا لرا الا هزوا مگر په ټوغ سره بداو سره ټوغ کوي احاد الی وی ایت احاد الذی ایدا اغکس یذکر الہتکم چی یاد استاسو الہ استاس معبودان یذکر الہتکم مانا یشتم وغیت کنزل کی یا یسب الہتکم رد بدو استاسو الہ ہوتا وهم او دی بذکر الرحمن په ذکر الرحمن هم کافرون دی کوبر کون کی دی اللہ دی ذکر نه انکار کوبر کی خلق الانسان من عجل دیکھو صلی اللہ رب العالمین زجر وکی باستعجال العذاب پا عذاب جرتی سر اختر بانی زجر وکی پیدا کلے شوئے دے انسان دے تلوار نام سا اریکم زردے چیز باو خائم تاستا آیاتی آیاتی دے و مانا دارا جلائل دے مانا عذابون بتو خائم پلا تستا جرم بس تاستا جلتے سر اخواری جلتی مکوئی عذاب رو جلتی مواری ویقولون ماتا حل وعدون دے وائی چکل بیدا وعدا ان کن صادقی چریوی تاستا رشتیاوی لو یعلم الذین کفروا کچری پوی دلیا کسان چې کوبره کړي د خپل حالت باندې هی نه پکم وخت کې لایو کوفون چې دوی بنش بنده ولې او وجوه یم النار د خپل مخون نور لرم ولا عن ظهور ما نه د خپل شاګان لرم نه د خپل شاګان نور بنده ولې بلا سن او نه انکار کړي دلیا کچری دی پوی دلیا باندې نو لما انکر وان تمام دی چې انکار د ورې قیامت نه وکړي بلکې په دې واقعي د ساتنه ولتا تیم بتام دې کې بل زده بلکې راب دې ہوتا بات د الناس صاحب فتبهتم حیران کی دیو لرام فلا استیو ان پس طاقت نه دا هدا پس کولو دی قیامت ولا هم ذرون او بدی سرا نو بدی وتا یون ذرون مهلت ور کی دی رشی تو استلو پار جو استو بو واسی ولقد استوزی ابی رسول من قبلکم دی کوس بل تخویب دی او تسلی ور کی غمر او زجر کی انسانان دی پیغمبر بسی سی راکی او بتخیس ر استیزا شی و ابی رسول من پډیرو پیغمبرانو بسی دوسرے کی تنوین تفسیر دے بڑے پیغمبران اس یا تنوین دے تعظیم دے چن چن لوی پیغمبران اس من قبل کم کے صاحب ہاں کبھی نہیں پس اگر پاکستان سخر چ اگے سرے کری منهم دیو نام مکہ وجود بھی پائے بس یہ سائی کو عذاب نہ رجو پیغمبران اس کو نہ غزدی راگیر قل مے یکلوکم بالیل قبل تخدی تو پیغمبران مے کو سورہ حفاظت اس بالیل دے شو من الرحمن من الرحمن من عذاب عذاب الرحمن من سوى الرحمن سوى الرحمن سوق استغفر بعد بل هم كده عندي قبل ذكر قدر ربنا مولدون اعزكم ام لهم الهه ذكر كده تخيبنا ام لهم اشرف الفرا الهه
آلیہا معبودان تندعون چمنا کئی دیو لرا من دوننا عراوز من نسی وادمن لا استطیعونا طاقت نلری دیو دا آلیہا نصران بزیم دو امداد کول دخل نفسنو آلیہا معبودان دخل نفسن سنسرت کولی ولا هم او نو دیو سلام من نظم طرف نو یسون گدا کی رشین بل متعنا ها اولائیم دی آلیہا مک علت اعراض او تو دنیا ول بل تعالی بلکی دا خلق ول اعراض کین ول مخاڑی کہ اللہ رب العالمین دی ول دنیا کی چرے مالون ول کلی دنیا ای ول قبول کی دا بس دیر کلی بل متعنا بلکی پیری ور کلی منگا ها ول ایر خلق دا وا ابا و دی مشرتا حتا طال علیهم نور تدی برچو گو سبدی ول اللہ نے ان نانا دا چمنگر اتل کوس کیتا نہ کو سوہ مگ مو اگے لرا مین اترا پی داتا و دز مگ نام دشری مکی جک شو اف هم الغالب ای فستی غالب کی دن تیم قل دیک کو زجر دی او تو وای فی غمرا انما انذرو تنذیر دکم تلرا بل وحی منا بیان الوحی بیان الوحی سرتا و اسم السم او ناو ادبان لرا اواز درا اذا ما دون کلا چدی لو وير ور کی دلی چری ناو ولیم سم دیک تخویب اخرى وی دیک وسی کی دی ہوتا نفحتن تولا یا بلاس من عذاب ربکا دا عذاب طرف سانا لے قول نخام خواہی دی یا ولا سوس من لنا کن یکن نوم گا ظالمین سرم کو کمن لنا حلاکت تے وقت ودعو الموازن سا امم بکیدو الوازن لی الگسرین سا جو قیامت کو رجا قیامت تو رجا قیامت بانے ام بچنے تری دین ساب کیدو فلا تظلم نفسن ظلم بانشی کی دلے پیون بانشی انجی وندعو الموازن القسط تلا اختلاف چې په قیامت کې تل ډېر دي کوي وته لاده په یو تل باندې د اعمال تل له شي کنه به تل دي یو قودار چې قیامت باندې تل ډېر دي هر چا د عام چې ځان له ځان تل ده دا به تل له شي دیم قودار چې قیامت ګور باندې وته وي خو اعمال به چې پای کې ډېر تل له شي ذکر جمع ذکر کې دي شي الموازین القسط تل دي حساب د فار د ورځې کې باندې پوره د قیامت باندې به کیږي ظلم باندې شي کېدره په یو نفس باندې هیڅ شي وین کا انا مثقال حبا اگر وی په اندازې د دانې من خبرین دورینا اتین به را به علوم غیلرم وکفا بنا کافی او منګه حاسبین حساب کوونکی ولقد اتینا موسی و هارون الفرقان دین سرورم باب 54 می آیت کریمه پوری او په دې کې چیرې دلیل نقلی د موسی علیه السلام او د هارون علیه السلام ذکر کړي ابي رسول الله رب العالمین دلیل نقلی ذکر کړي دا اغا پیغمبران چا اللہ غور کری پیغمبران او حالات دا پیغمبران جگر کری ولقب دا غیس سرا آتنا موسیٰ علیہ السلام تا ورن علیہ السلام تا الفرقان فرقان دینا مراد شیر تورات و دیا دا سفت او رناوہ و ذکرن نسیات تو للمتقین دا فارد متقیان نسیات منکو اللذین اخشون ربهم ذکر متقیان سفات ذکر کی آگا کسان چیئے دا خبر ربنا بالغیب پا حالت غیب والی اللہ لیدرین دا اللہ نیر وهم اولي من ساعه قيامتنا مشفقون احب الزدري يريدون كيدين وهذا مبارك انزل عندك الله ترغيب القران وهذا القران ذكر ذكر مبارك ده خير وبركات نادك انزلنا من نادك دي لرام اف انتم ايتا سوله ايتا منكرون نشنا غون كيوين كا ارتي كوين ولقد اتينا ابراهيم رشده من قبلهم اقلی ابراہیم علیہ السلام ذکر کئی مصد بکسد تشکیل دعوان بہدر بل بہت اب تخیص سرم انگو رکلے ابراہیم علیہ السلام دروش بہون نبوت انہو مکی ردینا وکنو منگا بیہی بدیبان عالمین فوہم اذ قلی ابیہم یا کا وقت چویر ابراہیم علیہ السلام خپل پلار دا وقت یا خپل قوم تا اولا چیدے دا خپل پلار نا دا خپل قوم نشروع کلا دا علماء لکر دی چی داعی لپکار اول داوت دا خپل کور نشروع بکور منکرات تیگی نا خپل کور کش تیرے دعوت ملے کو خلق نے کو لے گئے دبازو نے منے کی بیر خلق اس چل گئی دبار خلق غم اور سرے کو دے کو گئے بچے تیرے بخرے گیا بھائی پنسی ورا کا کی من بنا کی ترس بس کی بل سبا کی نسوار با کی نو چرے بس گناہوں نہ وکے اگر بھی برکھو دے بس سلوی خطور لتلے مو سلور میں دتا لیس پہ دن در کی اول دخل کو نہ شروع کا کور کے خپل اسلام کا مستقبل کو دبار ہو خپل قوم یا خپل محل کو مش اذ قال لابيه يا توكل تي ابراهيم السلام قال الازر دي ولا اطلع من شروع لنا او حديث كده اغري دي لا طاعه لمخلوق بما سيد الخالق مور بلا تش دي بيديني دا غي بشريت بيديني كي نمني
لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق کل چیوی اخبر پلار دخل قوم تما حالی شلوٹی آقا انتم جتا صلاغا لاغیر فارا عاکفون اعتقاب کو ان کی معنی عبارت کو ان کی وی شکلون ہم جول کری دی بوتان او تاسو عبارت کو دا چھید قالو ویلیو وجدنا من مندری دی آبا نقبل مشران لہار دیر فارا عابدین عبارت کو ان کی در مشرکانو خط دلیل لی خباتل دلیل لی ہر مشرک دیجتے ہوئے چلک دا کار تو ولی کی وی دا سم مشرانو کا پا دی زمانہ کیوں کہ تو خلق دا رسم رواج نمان اگے کنی دا کار مکا وائر کہ دا مشرانو کا بس دس طریقہ روان دل سکینو تصحیح خبرن قال ابو ابراهيم السلام لقد كنتم بتقي السلام كنتم انتم وي تاس و اباؤكم مشران ساس في ضلال مبين بكم راه كاركم قالوا ولو اجتنا ايت رات لكريم انت بالحق بها السلام ام انت كنت من اللاعبين دلو بكون كنيد قال ابو ابراهيم السلام بل ربكم بل رب ساس رب السماوات رب الاسمان دي والارض دسمك دي الذي غزات فترهن ناشناي پیدا کړي دسمك او اسمانون لرام وانا اوسو علی ذلکم من الشاهدین تاسو د وایم په دې باندې د بیان کوونکو نیمه ځم وتالله قسم په الله لاکیدن خامخم زه به چل جوړ کوم اسنام کوم ستاسو د بوتانو ته بعد ان تولو پس د هغې نه چې تاسو ورځې مدبرین شوکیم تاسو چې کله شاک بولوځئ دا بوتان پرېږدئ زه به چل جوړ کوم سورۃ العافات کې برش نمرودین دیو چې ورځ د اختر وه ورځ د خوشحالۍ وه دی وه ابراهیم سلام ترال لو تزم سره وځي ابراهيم ته ني سکیم زما تو يو ني ساسو دي عمل نبي ما ري ما تفسد الله سره چي نو خلي شریک وي ناغي جره ابراهيم عليه السلام صلى الله عليه ترال دي بوتانو لا بوتانو را ابراهيم عليه السلام دا خوراک ته خوراک کوي کنه دا سخاک دی ویږي کنه دیونک او بوتانو نفجعلهم برګي واس او وي بول دي ولا لا جزان ټوکلي ټوکلي ټوله دړي دړي کلم 300 سابوتان الا كبير الله مگر مشر دي بوتانو اگر چرے پرے خود او دا تبرگے رو ساگر دیو لے واچھا لعلہم الیہی شاید کی دی الیہی دیتا ارجعون رو گرزیم لعلہم الیہی ارجعون پر دیزا لیر کے درے احتمالات پر احتمال لارے چی دا زمیر غٹ بورتا جے دے شاید کی دی رو گرزی دی غٹ بورتا راشو بس اغنی تبوسو نے شروع دیم احتمال لارے چی دا ہی زمیر ابراہیم علیہ السلام ترا جے دے شاید کی دی دا خلق را واپس ابراہیم علیہ السلام ترو گرزی داری ولی مات کری نہیں ابراہیم علیہ السلام مسئلہ بانی پی گئی دا پر زان نشی بچ کا ولی تاثر آلا گئی او دیو بندگی کوئی دریم احتمال بدے کدار چی دا ہی زمیر اللہ تراجی دے دیر پارا چی دا خلق دی بوتان و عبادت پری دیو اللہ رب العالمین ترو گرزی زان نشر موحد انجو کر چی دے وقتل رال میلینم خوشحالینم چی وی قدر چی بوتان و طول مات شوی دینو دیو ویل قالو دیو ویل من فعل هادا چاکل دا کار بی آلیہتی نزمن دا آلیہ و سرام انہو یقنن دا انسان لمن الظالمین خام خاد ظالمان قد ظلم کرے زمتان اٹھول ماکی زمان معبودان قالو ویلیو پخپل منز کے سمین ام گولی دلی پتن دیو زاننام یدکروہم چی یاد اول بے دیو لرام یاد اول بے بالکیر چیز بہت چل جوڑم یا یشتموہم ویسبوہم دیو بارک بے رد بد دویل یو قالو لہو چی ویلیشی دا غزوان تا ابراہیم ابراہیم غزوان دا سنو ملے کی ابراہیم متویلے کی آوچ رہ دا یاد اول قالوا ولي فأت به فسرا ولي دلرا على اعين الناس فستر کو دخل کو یعنی مخامخ دخل کو بانی لعلهم يشهدون ادیر پارا چ داخل گواہی ہو کی یا تماشو کی قالوا دی ویل ابراہیم علیہ السلام راوس انت فعلت ایتا کلے دا کار ہا دا انت ایتا فعلت ہا دا کلے دا کار بی الہتنا زمن دا الہ سر یا ابراہیم اے ابراہیم علیہ السلام ہو تا پتہ ولے کہ دا کار چا کرے ابراہیم علیہ السلام خود من موحد نشی مشان ډیر زیات دیږي یو کس ته او هغه ته کار نشي چې دا کار تا کړي څو دوی شګي خبره کوي انت اتا فعل هذا کله دا کړ بی الی هدنا زمن دال هو سره یا ابراهیم ای ابراهیم قال ابراهیم السلام ته بل فعلو بلکې کله دې کار لرا کبیرهم مشر دیوم دا ابراهیم علیه السلام توریو بلکې دې مشر کله ها چې دار فسلون ته پوسو کړی دی ولا ان کان ینتقون که خبرې شي کوله ته پوسو کې دا کار چا کله خبرې شي کوله دې مشر وی دا کار کړ تبرګه ورسره تاسو ته نه ګوري دیکار کے گورا مکی من ذکر کلا کم خرچ انکار کی دا احادیث نو بخاری دا حدیث نہ ملی چی ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام در درو ویلی دی دا دی مراد توری دی ایت بسن مارا کی ابراہیم علیہ السلام ویل چی کلے دی لرا دے کار لرا کبیر ابن دیو مشر دیو مشر دا کار کر دا کار چا کلے دیو مشر کلے ابراہیم علیہ السلام کلے دا ابراہیم علیہ السلام کلے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام توریو وکلا نبی نعوذ باللہ قران دا دعا دا تمس سم ٹکراو بے راضی
التغایت کے اللہ وچ انه کان صدیق النبی او دت نوز بلا دی ابراہیم سم دروخ خاره کی حدیث منل پکا دی فرج او پتی واپس شو اعلان کس پر نفس نتا پر نفس تو واپس شو پی کرو سوچ کو پی کرے او فقال دی ول انکم انتم ظالمون یقینا تاس ظالمانی وئی ظالمانی بی عبارت مدی عبارت کوئی کمزوری خلی تاس عبارت ثم نو کی سبی دی اٹک لے شو علی رؤوسهم پکور سرون وای دسد او دینا دو جن بیچری بس اٹک لے شو او ابراہیم علیہ السلام دو مخاطب شو تو لقد علم دو تاخیر سرتا د پدرم ما ها اولای چنی دا کسان ینتقون چ خبت خبر نشی کو دا خفت دا قال ابراہیم علیہ السلام تو الافتعبدون ایت اس عبادت کو من دون الله سوا د الله نما د ها سلام فو کو چ پیدا نشی د کول تا استم شی اند سشی ولا یدرکم او لا زر د پکول شی سو نت زر رسول شی نند پکول شی پیدا مل نشی در کول تاسو د خلکو عبادت کو افل لکم افسوس دے بتا سو ہلاکت دے ساتھ پر منا افسوس دے بتا سو ولما او پہا چا بان تعبدون چتا سے عبادت کوئی من دون اللہ سوا اللہ نام افلا تاکرون ایت سن پوئے گی قبح صنعکم فقباحت دے خپل کار بان تس پدی بان علم نہ لری جے سمر قبح کار کوئی تس لگی ائی ہوئی قالو یلو حرقوه وسد دی ابراہیم علیہ السلام لرام وانصروا الہتکم دیول ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام وسد دی وانصروا الہتکم او امداد ہو کے دخل الہوم تا گورا عجب الہ دی خلق دخل الہ نہ مدد غواڑی او دیس سوئی تاس مدد وکي دخل الہ ہو دے الہ سر سوک مدد نہ کی دے الہ نہ خلق مدد نہ غواڑی اللہ رب العالمین سن انسان سے مدد کولے شی اللہ رب العالمین نہ خلق مدد غواڑی ہو لیکن دا مشرکان نے مشرکان دا پک مقلے کی چرے انتہائی درجے تے رسید دی وے تاس مدد وکي دخل الہ ہو سر ان کن تم پائی دے چرے وے تاس دکار کے دکار لکھو ان کی بس ابراہیم علیہ السلام وسے دے دخل مدد دخل الہ ہو امدادو کی دغی بدلو علی مشرکان دغه رنگ بیا عقل کاو نه کوي عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ فرمای وې زما چې کم دور د جاهلیت وو کله کله ته سوچو کم خاندار اش کله ته سوچو کم جړا را لش وې جړا په دې وجه راځي چې شکر دار چې الله پاک وکه مونږ اغستنی وو ملکلی نیو او خندا په دې وجه راځي چې زما یو بوتو یو بوتو ما ودا کی بندگی کوله د شرک په زمانہ کې او ما دا د کجور نه جوړ کړو د کجور نه می جوړ کړې ما بندگی کوله کله چې وسو گے شوما نو ما ودی لګ راځبیل کو ځان لمیتو خوړو پدې سره له خندار چې زما الہ او زما بوت زما بندگی کوله ما وخړو نه مشرکاینا قلنا ویل منګه دیو چې شپګ میشتې لګي خشا کې راځم وکړو او ابراهيم عليه الصلاه والسلام دای ورته ورغزار کو دلته اندماج چې لګي راځم وکړو راځم وکړو ووره بلکو به ابراهيم عليه الصلاه والسلام دی ورته ورغزاو قلنا ویل منګه یا نارو ای ورکونی شابردن یخ وسلاما او سلامتی والا علی ابراهيم اپ ابراهيم عليه السلام باندې دا دلیل دی په دی باندې چې څوک د الله د دین حفاظت کوي نو الله رب العالمین د انسان حفاظت کوي دا انسان کو ور تلاټ شو ور کوي الله حفاظت کوي حدیث کې راغلی جبرئیل علیه السلام فرمایي چې دوه وسین د ډیر په تعالی سره ډیر جلت رسیدلې بیاو چې کله دین امرودې نو ابراهیم علیه السلام ور ته ور ورځاو نو ته ډیر زر رسیدلې ما ابراهیم علیه السلام ډیر په راحت باندې باقی نه ابراهیم علیه السلام وویل چې په ټوله زندګۍ کې د راحت ورځ او شپې چیرې دغه سلوي خوړې تیرې شوې کمی چې بده ور کې ما تیرې کړې او دیم جبرئیل علیه السلام فرمایي کله چې رونو دی یوسف علیہ السلام یوسف علیہ السلام کوی ته ورغځاو نو زه هلته ډېر په جلتۍ باندې ورسېدلم دیو الله فرمایي چې مونږ ویل ای ورش کونی شیخ کونی شبر نیخ وسلام و سلامت یا والا علی ابراهیم ابراهیم علیہ السلام وسلام علی ابراهیم دا سره ذکر کوي چې دومره یې هم نشي اسنه چې ابراهیم علیہ السلام یې خنډ ډېر وشي سلامتی یا والا په ابراهیم علیہ السلام برابر دلته بعض خلکو رسان نه واقعات جوړ کړی تاریخ کې راغلی خو صحیح سند سره ثابت نه دی دیو چې ډېر لږی راځي خشا کې راځي ابراہیم علیہ السلام دا کوئی نزین نہ شو گزاولے دا کہ بے خلق سو دے لری نو لے اٹھال زولن پٹھال کی ابراہیم علیہ السلام کے نو اٹھال اشر ملائک منی ودے اٹھال نہ شو گزاولے نو دیو چرے نعوذ باللہ بربند خزی را وسرے ہوئی بے حیا ہوئی ملائک دا غزن اللہ دیو چرے ابراہیم علیہ السلام ودے والله اعلم دی ثبوت نشتری و اراہی او دیو ارادہ او کلی سرا کیدن د چل چغس زل ابراہیم علیہ السلام پجعلناهم الاخسر بس او گزول من دیو لرتاوانیان ونجيناهم من نجات ورکو ابراهيم عليه السلام ته ولوت نو ولوت عليه السلام ته الى الاود معنا وبعثنا الى الاود من اوگر زو الاغ وم لگ الاغز مكه التي اغ وم لگ الاغز مكه التي اغ تام باركنا فيها چم کته چلو پای کی للعالمين دفار د خلق و دین مراد شان مگه دلت مولے و وهبنا له او من ور کو دی ابراهيم عليه السلام ته اسحاق عليه السلام و يعقوب عليه السلام نافرتا زيد وكلن جعلنا او طول من گر زو صالحين نیکان وجعلناهم اسے اللہ رب العالمین احوال دے کر کے اگر زول من دیو لرا ائمتن مشران امامن یہدونا چ دیو یہدونا ہدایت کا بے امر نام معنی پہ حکم زمن بے امر نام بے حکم نا یا
بے امر نہ مانا بدین نہ زمن بدین پدی خلق تہ ہدایت و او حینا ال من وحی کلو دیوتا فعل الخيرات من حکم کلو دیوتا فعل الخيرات دو کول دو نیکو اعمال و اقامه الصلاه دو کول دو او دو من پابندی کول دو پابندی کول دو مانزم و ایتا زکات دو کول دو زکات و کان او دی لنا زمن فر عابد عبادت کون کی ولوتا دیک دو مواقع ذکر کی دلوت علیہ السلام ولوتا مانا وذکر لوتا یا و ارسلنا لوتا یا تلوت علیہ السلام یا لے گلے مولوت علیہ السلام آتے نم ورکلو دتا حکم نبوت و علم او علم و نجینا او من نجات ورکو دتا من القریۃ خلاص ورکو من القریہ معنی من عذاب القریۃ دا عذاب دا کرینا التی اکل کانت تعمل خبائث و اغی کولی خبائث خبیث نے کول پاشے نے کولی بد پیلے نے کولی انہم کانوا یقینا ودی قوم سو من قوم بد فاسقین او فاسقان نہ فرما و ادخلنا و داخلکم اندلرا فی رحمتنا و رحمت کی معنی دا عذاب محفوظ و ساتو انہو من صالحین یقین انداد نیکنو و نوحن ادنا دا من قبلوم دین رسوس اغم بیا جگر کئی چی پاگی بانا دیر مصیبت راگلیو باب دعوت کی اول بگی دنوح علیہ السلام تذکرہ کی چی بدبانا دیر مصائب راگلیو و نوحن مانا وزکر نوحا یا و ارسلنا نوحن او یاد تو نوح علیہ السلام ادنا دا کرچی اوازو کو من قبلو مکر دینا فستجبنا لو پس قبل والو کو من داغ رفارا فنجینا پس مخلاصی ورکو آغتا و اہلو داغ اہل تا من الکرب لازم دا غم لینا ونصرناه او امدادو کم انداغ دی دو مانی دیو مانا من بچکڑو اغلرا من القوم اللذین کردو بی آیتنا یا من بدلو آسر دو من القوم اللذین دا قومنا کردو بی آیتنا چی نسبت دروی کلیوز منگ آیتونو تا انہم کانو یقنن ودی قوم سو من قوم ناکارا فا اغرقناهم اجمعین پس غرق لمن دیو لرا طول مغرد و داود و سلیمان دیکھر داود علیہ السلام او دو سلیمان علیہ السلام عجز و عبدیت ذکر کئی و داود او یاد که داود علیہ السلام او سلیمان علیہ السلام ایدیا کمانی کلا چی دوارو پی سلکا ولا پی الحرثی مانا پی حق الحرثی پی الحرثی پا حق دا غا فصل کی اتنا پا شد کلا چی دو شپیت سرے دلیوی تی ہی پائی کی غنم القومی گڑی وی زید قوم اپی سلا داوا پی داود علیہ السلام پا زمانہ کی یو کسو دا غا سر سر بی زید ور سر وی بل کسو دا غی پسل ہو دے کسی رے دا گڑی بیزے چیوی دا شپے ور غلی وی اپا دا غا پسل کی سرے دلی وی اپا سرے چیرے سارا پورو ٹول ختم کلیو ٹول ختم کلیو پیسلے داود علیہ السلام نہ راوڑا چی من لے پیسلے اوکی داود علیہ السلام لے پیسلے داوڑا چی دا پسل دمر قیمت ہو فون قیمت چی دا گڑو بیزو دا سر گڑو بیزو اپسل والا تیوی دا گڑو بیزی تیرے دن والا اتی مقابلہ کی چی دا گڑو بیزو چی رستا پسل خوڑ لے دیا اکس نے داواز اکسان بار تر ہوئے تا روانو سلیمان علیہ السلام بدی پسلے پیوشو یای دا گونا تا پوسو گوی سم پیسلے لاوکلا اگوی دس پیسلے اوکی سلیمان علیہ السلام داود علیہ السلام تا ورہ بزد وی دس پیسلے بٹی گی چی دا گڑ بیزی دی پسل والا لور کام او دا گڑ بیزو والا چی دی دا بیر دا پسل گری دی پسل والا چی دی دی گڑ بیزو نبا چی دی پیدا اخلی دا اغ وقت پوری بایتی پیدا اخلی سو پوری چی دا پسل بیر تا اغ حد تا ورسی گی دا بل کس والی دی پسل خدمت کئی کل چی دا پسل اغ حد تا بیر تا ورسی گی دا پسل والا با دا گڑ بیزی بیر تا دی گڑ بیزو والا لور کی او دا پسل والا دا بچی دی پسل آغت تا بیر تا والا کی نو داویت پیسر اگلا اللہ لدا ذکر کی یاد که داود علیہ السلام و سلیمان علیہ السلام کله چې دواړو په سلکه ولا په حق دغه فصل کې اېد نه پښت کړه چې د شپې سره درې وی پی پای کې غنم قومي ګډي بيزي د قوم وکنا او مونږ له حکمې له دوی په سلې د فارش خبر دې په سره باندې ففهمنا نو مو دل سليمان عليه الصلاه والسلام ته په وکلن اتینو هریت ورکلو مونږ حکم پیغمبري وای منو علم کوه وسخرنا من تابع کل داود عليه السلام سره الجبل دای معجزات دي غرونه مسره تابع کړو سبحنا چاغي تسبيح ویلا تیر مرغان تابع کړو مرغان تسبيح او نور مزات د به سوت نمل کی راش او سرت باغ او کون فایلن او من کون کی دل وعلمناهم نور سپال داوود علیہ السلام دا وکړ وعلمنا خود نه کړو دتم تعلیم ور کړو صنعت لبوس نو جوړولو د زغرو لکم ساو د فار لتحسنکم د دې بچ کی تاسو میم سکم د جنگ ساو سنا د زغرو جوړول دا متقودل چې جنگونه تاسو کوین جنگ کې ودی رب کی دل د نزيد گزارنه د گزارنه د غشل گزارنه په دې زغره باندې بچ کیږي فهل انتم بس آیتا سو شاکرون شکر استون کی معنی او شکر شکر واسه ولی سلیمان الریحم ایک وس عجز سلیمان علیہ السلام ذکر کی امن تاوی کڑے ود سلیمان علیہ السلام دا فارا الریح ہوا عاصفتن نا چر تیز تون کی وا کلا کلا گورا کلا کلا سراجی عاصف راجی او کلا وئی تجری بامرہ رخاء روان و حکم دسرا پنرما او پنر روان دای اوقات اوقات بلا بلا دد جگری ون بچ تیز روان او کلا کلا چوری پنر مروان تجری تلا با بامرہ
اهي زمير الله تعالى جي حكم الله بروانا يا اهي زمير سليمان عليه السلام تعالى جي سليمان عليه السلام حكم بروانا تلوا بامر حكم سليمان عليه السلام الى الارض التي ازمك اغي تبارك نفي چم برکت چرو بای کی شام زمت مراد وكنا بكل شيء نوم بار يوشبان عالمين ومن الشياطين او تابع كلو من الشيطانان نام من هاوس يغوصون جوه وهل لو سليمان عليه السلام فر بدرياب کیو کان بیرستل ويعملون عمرا او كولي كارون دون ذلك عيرا وردينام چاو سورۃ سبا کی برش وكنا ومغالو من دیو دفار حافظین حفاظت کو انکین و ایوبا او یاد کا ایوب علیہ السلام دبل پیغمبر دے چ بدوان دی مصیبت نہ راغلی اتل لسکالا چری بیمارو اتل لسکالا او دسر چری ڈیر مارو نو مر سر دے بیمار نو مارو نو سے ہلاک جو اللہ ای تے تذکرہ او یاد ایوب علیہ السلام اد نام کرے اواز رب او پر رب تا انی مسن یت تو چے کنن رسید لے ما دے تکلیف و انت ارحم الراحمین او تزیات رحم کون کے رحم کون گنا بے حد رحم کون کے فاستجبنا لهم قبول والے کو در پارا فکشف نہ بس در کو منگا ما ہا ما ہا سے بیچ بدوانی من دور تکلیف نہ کم تکلیف چتر سے در بیماری دا مت لے کلا و اتینا و اهل او من ور کو تا اهل دا و مستم او بشان دے ماہم ندی وسرا رحمتن دا وجد رحمت من عند نادر من طرف نام و ذکر او یاداش تیر العابدین دے پار دے عبادت کو ان کو نو ہر انسان چل اللہ عبادت کی اگر تکلیف رسی بیماری مصیبت رسی اللہ نے دیو باڑی کر اللہ فرمائے چ و ذکر علی العابد یاداش تیر پار دے عبادت کو ان کو تا تکلیف رسی اللہ ہے و اسماعیل اس پتہ کہ اگر پیغمبران ذکر کئی چھپاغی مصیبت جاننا و اسماعیل یاد کہ اسماعیل علیہ السلام و ادریس علیہ السلام و ذلکیب علیہ السلام کل من الصابرین دا ٹول صبر کون گنو و ادخلنا من داخل کرے رحمتنا پر انہو من الصالحین یقینن دی دنے کانو و ظنون او یاد کہ خاون دمہی دین رسوس اللہ رب العالمین خاون دمہی یونس علیہ السلام واقعہ ذکر کئی و ظنون یونس علیہ الصلوۃ والسلام دتا ظنون پدی وجہ ویلے کی چدا مئی تیر کلے و ظنون اللہ کے حکم مانے یونس علیہ الصلوۃ والسلام دا اللہ رب العالمین پیغمبر لے گلے و عراق کی اوخار دے موصل خار موصل خار کی اپائی کی نینوا علاقہ اپائی کی اسے درو دے چرے خد اللہ تو درو ولو دا اللہ بندہ گئی تا خر کی چرے دو بدو اعمال دے اس نے متاوت ورتو کو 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 نو خلق سره چره دو عذاب وکړه پتہ سو ور عذاب رگی الله رب العالمین حکم دې انتظار ونه نو دې چې روان شو تر شیش علاقه ته جری کشته روانه وا شام دتل دې پا کشته کی سور نو کشته هغه قریب وو چې بشی وي او دې هزار شي وي کشته کی سامانونه بکیو نو دې خلکو دې سامانونه راغستل او دریاب ته گزارل چې متي سامانونه خلکو دې پر گزارل چې غبط شو کشته رډو وي سامانونه ورته کې رنګ ډېر ډوبیو ترې دیوا او دیو ته پته ولګیدل چې بده کې دې یو کشته چې داګه وځنه باندې کشته ڈوبیگی اکس چرے دریافت ہوئے گزارو کس طریقہ میں گزارو یہ خسن ہے بہو دا خسن ہے دا سنت طریقہ دا قرآ دا چکر ہو کنو بدے گی یونس علیہ السلام نم روح خود دے کس کو دے خلق دا پری خود جدا خون نیک انسان دے پیغمبر بے ہو کو بے دے یونس علیہ السلام بے ہو کو بے ناقا ود انگل نو مئی تیرو مئی تیرو کو اللہ رب العالمین تو واقعہ ذکر کی ودن نون اویات کا خاند مہی اد دہبا کل چلال مغازی من چاو غصہ ان کے بخبل قوم فزنت گمان کو اللہ نقدرام چیر کے گنگا تنسیاران ولو علی پدوانی فنا دا فی ظلماتی نمائی تیر کو ندر آوازو کو فی ظلماتی پتی اور کی ظلمات جمع رو لیتا گری تیاری یو دریا تیارا بل مائی خیر دکاوا بل دشپی تیارا بدی آوازو کو دائی اللہ الہ الا انت سبحانک داوان کو چنشتر اقدار دا بندگی مگر تی سبحانکا پاکی دتا در انی کتو من ظالمین یکن ومزر دا کری کنکن پنیمات زیمانو فاستجبنا لهم قبول وعلى در فارم جنو امداد ورغو تن الغم من الغم غمنا وكذلك ودغرن جنون المؤمنين من نجات ورغو مؤمنان تام تفصيل واقعي بسورة صافات کی راش اللہ فرمائی چی مئی دریاب دے غاڑی تو وزار کو پاغت بانے منگل وخی جولا و انبتنا علی شجرت من یقتین دا کدو ونم پر وخی جولا پاغت زیبانی ابراہیم علیہ السلام دا یونس علیہ السلام بیمارو دا غوازی وکن اللہ رب العالمین دعا قبول اکلالا اللہ اللہ نجات ورکر دی مصیبتنا حدیث اگر کرے کہ انسان دا مصیبت رسے دلے او دا دعائی ویلے مصیبت وقت کی لا الہ الا انت سبحانک ان کو من ظالمین اللہ دی مصیبت نخلاصی دلتا اللہ فرمائی چی من نجات ور قدتا دا خانا وکذلک ننجی المؤمنین دا غرانگی من نجات ور قدتا ہر مؤمن تا چی سڑے ایمان بکے مصیبت رسے گی او وقت دا آواز ہوگی لا الہ الا انت سبحانک ان کنت من الظالمین اللہ رب العالمین ولا نجات ور قدتا دا یوا دک و زکریہ ادنا ربہو یا زکریا علیہ السلام کلچی اواز کو پر رب تار یا رب زما لا تذرنی فریدما لفظن یوازین خدمت دین دار انت خیر الوارثین.
انت خیر الوارثین انت خصم ملون کے دخل دین غرید وارثان نمان خصم ملون کے دخل دین فاستجبنا لو من قبول وعدو زکریہ علیہ السلام وحبنا لو او منگور کو دیتا یحییٰ علیہ السلام واسلحنا لو او منگ برابر لدر پاسو جو بیوی رضا انہوں کانو یقنان ودیم یسارون فی الخیراتیم دیکھو دو ٹھول سورت خلاصہ دا یقنان ودہ ٹھول پیغمبران یسارون فی الخیرات جی دیو جلوالے پہ کاؤ پنے کو کارون کی پائی کی مسارات جلدی کا والا وہی دعونا او دیرہ بل منگ لرغبن من کون کی ورہبن او ویر کون کی وکانو او دی لنا زمن فارخا شعین عاجزی کون کی والذی احسنت فرجہم یہ نرسو صلی اللہ رب العالمین مریم رضی اللہ عنہ و عیسیٰ علیہ السلام داغی تذکرہ کی والذی او اغزنانا احسنت فرجہم چی بج ساتلے و پاک ساتلے و پلاورت دسنا عم مسیح سی رجال دمس کول دو سڑونا و دیکھ رد دی پر سارا و بانی چو گورا عیسیٰ علیہ السلام او مریم رضی اللہ عنہ دا دوارا اللہ تو محتاج دا اللہ بندگان و عاجز و تاثر علا گئی اور دیو بندگی کا ویتا سوائی کی آلی حدیم یادا کہ اغزنانا احسنت فرجہا چی منگ چی پاکی ساتر و بجی ساتر اقبل عورتو فنفقنا من پکیو کو فیا پائی کی من روحنا دا قر روح و جعلنا او غزو منگ آگی لرا و ابناہو دا غیزوی لرا آیت نیو نخام توحید دا اللہ پا قدرت اللہ لیل عالمین دا فرل ان هذه امتكم امه واحده تکو استرغب ورک توحید یقینا دا امتكم امه تاسو دې امه واحده امه یو دا ټول دین دې توحید وان ربكم زرف تاسو په عبادت سما بندگی وکي وتقطعوا امرهم دې ک الله زجر کې په اختلاف کول وتقطعوا او دې چې امرهم بار دینهم دین خپل بینهم په مې خپل کې کل الینا دا ټول منګه تاراجون راوبس دن کې فما من الصالحات دې کو صلی الله اشاره کوي فمن يعمل بسوچ عملو کی من الصالحات نے کارون نام وہ مومن او دے چرے ایمان درون کی فلا کفران لسعی فلا کفران نو نشتر برباد دل لسعیہ د فارد کوشش دم ادیر فارج دے نہ شکری نشتر او برباد دل نشتر و ان یقینا من گالو ہو ادیر فارم کاتبون لکون کی و ان له منا و ان لعمله یقینا من در عمل لفار کاتبون لکون کی جس عمل کی منگی لکو وحرام علی قریہ اهلکناهم دین پنزم باب دے اخر دوسرا دا گوری وحرام او حرام دی علاقه ری دین بکری والا اهلک ناچمو هلاکری غیل رام انهم یقینا دی لا یرجعون نو واپس دی دنیا تا نشو بس کدی ال دنیا بی تو دنیا د بتو بیس دا پدی ون حرام دی بن حتا جا پدی حد یو جوجو دم تو خیم تر دی پوری شرا کولا او کلی شری یا جوج و ما جو یا جوج او ما جو چرا کولا او و هم من کل حدب او دی رکینا ینسرون رامن دی ویم تهر دی رکینا برازی دا وصلی الله رب العالمین بنکری دی از ذوالقرنین هغه ته یو دیوال والے دی هغه باندې تمباړ اولې ده چې هغه باندې فاسر کې راخلي او نشي د پایګي سم وهلې شي او دا یو جوج موجود مبارک راځي چې روزانه د په دیوال کې کار کوي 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 چې خې قابو کې ځان نستړي کې دی وځي لک پاد شو سبب راو شو سبب دا وک ان شاء الله ونه وای چې ان شاء الله ونه وای دی لاړ سوال چې راشي برته دیوال چوب اقرنګ به چې کارو ته وکي به سبب دا نو کارو ان شاء الله ونه وای دا کرنګ قیامت نږدې دے بچے دے انشاءاللہ بس دیوال سوال و لکفا دی ختم لیکن دے بچے پریز کا بانے رکھو آرے شکر ٹھول اس بکا بانے با دے گئے اللہ رمائی در دے ذکر کئی دے برش انسان اللہ بوجھ نیم انسانان مملک دے بچے دے وہی من انسانان ختم کلو غش بو سلے وہ سسمان والا ختم ہو نو بر بچے دے گزارو نکے بے دے غش بانے دے دا غش برالوی کی برتو پا دے بانے لگی نو بے دے سر چلے مردار شی مردار بشی نظمہ کبر دے دے جو سدون نا دا بڑکش دک بدش نو الله رب العالمین بارانو کی دا بچری الله رب العالمین کوم مسلمانان چې غیبت الله نو دعا وغوړي د بدوینه وتنګ راش الله رب العالمین مرغان رولې ګندې بچری لری لزون ته ویس او دیو به دا اثر بلګ لک پادې شوی نو هغه بچری بدوی کوي نو الله رب العالمین نو مسلمانان دعا وغوړي باران بو کوي نو بچری باران چې وشي نو دی بالکل سپاش از مکه او بچری سلوخ کال اسلامي خلافت د عیسی علیه السلام اسلامي خلافت به شروع وخت را به وعد الحق او دی بده هر ډیرې نه یو سلو منډه وای وخت رب الوعد الحق او ډیر نه زیرا غلې د وعده رښتینه دا یو شخص بس نه صاحب کولاو په پادشي او سارو الذين استر کې دای کسانو نظر نه دای کسانو بوت بروج کولاو بش کبرو جو کبره کله دی دی بو یا وای لنا سر دې منګل راقد کو نه بده خسر او منګا فی قبل دین بغبلت کی من حاضر دینا بلکو نه بلکی او منګا ظالمین سرم کوونکی انکم ما تعبدون من دون الله حسب جهنم دیکھو استقویب دے اغ معبودانو دا چی اغه خلق د بده کی تخفیف د چیره کی گاو او بده کی جره مشرکان او داغه معبودان ټول د تخفیف انکم یکنن تاسو ما او هغه ستعبدون چې تاسو بندگی کوله من دون الله سبحانه الله
حسب جہنم خشاک د جہنم دے تاسو او تاسو معبودان ټول انتم تاسو لہا د جہنم تواردون داخلین کی وی ټول بوتو ورزی لو کان ها اولای ک چروی ها اولای دا خلق الہتن الہ دی معبودان و سجد شکاوی ما وروها دی بنه داخل شوی د جہنم و کل فی او ټول بده کی خلدون همیشه وسیګیم لهم د دیو د پارا پیاب د جہنم کی ظفیرن اسویلی بای هم پیاو دیو بده جہنم کی لایس نوری لا يسمعون شيئا ولا ينوق سيني انوق اوري عبد الله بن عباس عبد الله بن مسعود رضي الله عنه فرمى ودي بدي كسوال النووي ودي انهم بالتوابير المقفله زي ودي بدي صندوقون كي شباب صندوقون بن تعالي ولا شنو يسبنا او سب ناوري وجد دير تشونا تشوي بس ناوري ان الذين ديكو سيسنار مؤمنان او مؤمن بشاك يكن انا اغسن سبقت تشمك شوي لهم دا غير فارم من الناس ربنا الحسنى خيسنا خیستا وعدا چاگا وعدا لجانتا اولیک دا کسان آن حال دینا وعدا بچیدے لکی لکیش لا ادمعون بناوری حسیسا کشار دا جہنم دیو افیما پاس کی اشتہت انکسن جغوالی دیو نفسنا خالی دونا میشو سیگی لا یحزنهم الفزع الاکبرو نبغم جنکی دیو لنا الفزع الاکبرو گبراہت دوی لوی گبراہت و دا قوم الملائک و ملائک و دیو ملائکم لا یحزنهم الفزع الاکبر نبغم جنکی دیو لنا گبراہت دینا مراد سشید یہ قولدار دیما حیبت دورا جدی قیامت تے مینان دے بنغم دے دے قولدار چیز مراد دے النفخہ شپیلی پکیے قول پر شپیلی کی داتی مراد دے چی دے بنغم دے لکی درم قولدار چیز دینا مراد ذبح الموت دے چی مر بڑا گٹ پر شکل بانی راو سرشی او دا بس ذبح لے چیز دینا بعد بچیز مرگ نہیں دے اولوی گبرا ہٹ دا بچیز مینان بنغم دے لکی سلورم قول پر دے چیز دینا مراد دے طبق جہنم برغول ہے جہنم جہنم مانے برغول ہے کی خودلے شے بس نور خلق بنو نو دی دغت مراد مومنان ما دارم دے لا یحزنو ابن بغان جن کہ دی ولرا الفزع الاکبر و گبراہٹ لوی وتتلقاهم الملائکه ملائک بدی اسر ملائک ملائک بتوئی ھذا دا یومکم الذی ورستا سدا اغا کنتم توعدون جتا سر وعدہ کیدل یوم نتی السما دکم تخیوت بکم اور بان چم گرا گون کو اسمن کتوی سجل پشان درا گونڈون کی دا غمونچی لیل کتب خلو کتابونو لرام کتب ماند مکتوب دے کمشین چلی کلش اغراون دے کما بدن نام کتوی سجلی پشاند را غنڈون کی دمونچی لیل کتب کتابونو لرام ما کتب فیها من الالفاظ والمعین چاگا الفاظ و معنی ارسی پیری کری دغرنگی منگ دا اسمان را غنڈون کما بدن نا اول خلقین پتے کی اس بات دا باعث بعد الموت کما بدن نا لگا سرنگی چمون شروع کرے و اول خلقین دا اول پیدائش نعید من بے اعادہ ہوک څنګه چې مول خلق پیدا کړو دغه مې دواره پیدا وعدنا علينا وعد رب من باندې ان كنا فاعلين يقينا منګه کوونکی غيو کوونکی ولقد كتبنا في الزبور ديكوس بشاره دنیاوی دي او په تخیس رحم لیکلی په زبور په زبور کې من بعد ذکر پس ذکر معنا پس توراتنا ان الارض دا خبر هم بګری کړی و چې یقینا زمکا الارض دین مراد الابلام بګی عهد خارجی مراد زمکا د شام زمکا د شام یری صحاب میراث کې بولی دی لاره معنا اسی بولی دی لاره عباد الصالحون بندگان زمانه کان ان فی ھذا لبلاغا لقوم عابدین دیکھو صلی اللہ ترغیب کے قرآن تھا ان فی ھذا ایک نمبر قرآن کریم کی لبلاغا خامخا پورا بیان دے لقوم دفار قوم عابدین جس قوم چا عبادت کو کی وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین دیکھو صلی اللہ ترغیب کے اتباع نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور اس بات رسالت تب کی وما ارسلناک من الا لغیر تو الا رحمۃ مگر رحمۃ للعالمین دفار مخلوقاتهم عالمین نے مراد سوق دی انسانان پیریاں نے مراد قل انما يوحى الي دیکھو اس دعوت توحید دا او مقصد رسالت تو کیج گئی تو ہے پیغمبر انما يوحى يقينا وهي شيء الي ما تنما دے خبر چ یقینا الهكم حق دار دا بندہ گئی ساسو الہ واحد الہ یود فهل انتم بس ایت اس مسلمون من ان کی وجہ خبر لا تابع غاڑی خود ان کی ہوئی فین تولوا بدی کو استخفی پر گئی کہ چرے دی واولے دل فقولوا تو ہے پیغمبر اذنتكم ما خبر در کو تاس تعالی سوائن برابر وین ادری وکرن زنو کویگم اقریبن چ آی نزدې دې ام بعید کنا لری دې ما هغه زتو عدونه جتا سره وعده کیدلې شي قیامت نزدې دې کله دې ماته پته نشته انه هو یعلم الجهر من القول و دې سبب د عذاب ذکر کړي او رد شرک پیلای دې یقینا الله رب العالمین پی جنې اغا تیز لا و جهر لره من القول دې وینان الله تیز وینان پی جنې بغه علم شو و یعلم الله کویگی ما پاس باندې تک تمون جتا سره پټوي بل ټول الله کویگی وین ادری لعل فتنه لکم جو سان مہلت وین ادری زنو پویگم لال لو شاید کی تاخیر دا عذاب فتنۃ لکم امتحان سو دا فارم و متاع او سک الہین تری وقت پوریم قال ربکم بالحق قالو وی پیغمبر رب ارب زمان
پیغمبر ویل په طریقې د شکایت سره ای رب زما په صلو قابل حق په انصاف سره په حق سره په صلو قابل حق په حق سره و ربنا الرحمن و رب زمګا رحمت ذات دې المستعان چې دا غنا طلب د مدد کې درې شي مدد طلب کې درې شي علام اپ مقابل لاغ سکے تصفیبات سے بیان ہوئی سبحانک اللہ و بحمدہ اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک